بخیر رمضان بخیر رمضان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمل الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جانو کتن کو مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو د هم پښتون رمضان خصوصي ټرانسمیشن په خیر رمضان کې زه یم ستاسو خپل ارباز خان او زه یم مومنه خان. جی مومنه څنګه حال دی؟ ښه حال دی، تاسو څنګه یې؟ زه بالکل ښه یم، بالکل ټیک ټاک یم. تاسو روجې څنګه تېرېږي؟ روجې الحمدلله ډېرې ښې تېرېږي ماشاءالله. او بیا چې لکه دا ټرانسمیشن کېږي نو دې سره خو زیات مصروفیت دی. بالکل. او نن 10مه روجه ده او حضرت خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها وصال ورځ ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم پہلا زوجہ او حضرت فاطمہ رضی الله تعالی عنها والده صاحبہ هغه باره کې زه یو هغه کومه چې یو فقیر چې دی هغه کور ته راغی او هغه صرف هغه مالی امدادونه کو چې کور کې سم و هغه سره هغه لور کو. هغه ډېر سخاوت پسند او اسلام پہلا هغه خزر چې کوم تجارت سٹارټ کړو. هغه نه علاوه چې د مونږ تم پکار دی چې مونږ خلکو د مدد وکړو چې کم مونږ ته خوته لکېږي. جی بالکل بالکل. الله پاک په قرآن پاک کې فرماوي چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم، چې تاسو کې الله ته ټولو کې نږدې هغه دی کوم چې زیات متقي دی، پرهیزګار دی، کوم چې تقوا اختیاروي. نن سبا یو عجیبه غوندې یو مایند سیټ جوړ دی، یو داسې روټین جوړ دی چې کله مونږ خپلو کې کینو یاران دوستان نو څه کنسټرکټیو گفتگو نه کېږي، خو بس کوشش دا وي چې هغه بل کس چې کوم دی هغه لږ ځان نه زه انفیریئر ثابته کړم. لکه څنګه چې کینو ورته وایو ما یار بس پرون مې هغه یو لیټسټ ماډل ګاډی واغستو دومره قیمت یې و، هلته مې یو 2 کناله پلاټ بک کو، فلان سوسایټي کې مې دا وکړل، بچي مې په ورلډ ټور باندې لاړل. هغه بل دا سوچ کوي ښه اوکې یو میاشت پس یا هفته پس دوباره میټینګ کېږي نو هغه دویم کس پکې وایي یار تا خو هغه ګاډی غوښتو، ما خو هغه ګاډی واغستو. کمپټیشن تا په فلان سوسایټي کې 2 کناله پلاټ واغشتو، ما پکې د 2 کنالو بنگله واغشته، تا سره دا فون دی او ما سره دا فون دی. نو دا خبره چې ده که نه دا لږه
نامناسبه غوندې ښکاري. ښه کار دی، ښه خبره ده چې تاسو د یو بل نه لږ سبقت اخیستلو کوشش کوئ او دا خو خبره ده. خو که موږ خپل مایند لږ غوندې چینج کړو او دا سوچ وکړو چې یار زما چې کوم ګاونډي دی هغه 15 وخته مونځ کوي یار، نو زه به سوچ کوم یار چې ما ته پکار دی چې زه دا 15 وخته مونځ چې کوم دی که نه دا په جومات کې وکړم، تهجد هم ورسره وکړم. هغه صدقه کوي زه د هغه نه زیات صدقه ورکړم، هغه خیرات کوي زه د هغه نه زیات خیرات وکړم. نو که په دې کارونو کې موږ د یو بل سره لږ ریس لګو، دا یو بل د مخکې کېدو کوشش کوو، نو ما په خیال چې ډېره به ښه وشي. یو مثبت کمپټیشن به راشي او معاشره کې به یو چې کوم دی نو د خیر یو دغه به راشي او ما په خیال چې رب هم رانه راضي شي. کېدای شي چې په دې ښېګړه کې چې کوم دی نو الله تعالی مونږ نه راضي شي، زمونږ نه صرف دا دنیا بلکې آخرت هم خوښ. یس مونږ مطلب دنیاوي شیزونو کې خو کمپټیشن کوو کنه هر شیز کې، او اسلامي مطلب آخرت د پاره مونږ سم نه کوو. نو که دغه چې کوم دی ریس مونږ ولګو او په نیک کارونو کې د یو بل نه مخکې تلو، نو ما په خیال چې ډېره ښه خبره به وي. جی زمونږ به پیکیج هم وي او نور هم د پروګرام چې کوم ترتیب دی بالکل په هغه شان به وي. خو د دې نه وړاندې مونږ ځو کچن ته او ګورو چې هلته څه حال دی. السلام علیکم افراز صاحب. وعلیکم السلام. څنګه تاسو؟ خیر دی جی، تاسو خیر؟ زه بالکل خیر. څنګه الله کرم دې سره. نن تاسو مونږ له څه پخلی کوئ؟ جی نن به زمونږ کچن کې پخیږي شینواری دومبا کڑھائی. جی سر دا خو زما فیورټ دی یار. بس سر دا ټول پښتنو فیورټ دی. لاست ټایم تاسو ویلي چې یو ورځ به زه تاسو سره کچن کې کوکینګ کوم، نو سپیشل ما دا راوړی ما چې نن بس تاسو انسټرکشن هم ضرورت دی. نو دا کار وسوکړي یا خو تاسو دلته راشي زه به خوراشم. نه صرف انسټرکشن راکې مولي نور به زه دا بار زما به کوم دی انسټرکشن ورسره چلی. نو دا به څه کې پخیږي جی؟ جی دا به مونږ پخو په شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کې. شمع کا گھرانہ صحت مند اور توانا. مند او توانا جی بالکل مینوالو. دا خو جی نن زما د چې کوم دی نو د زړه هغه څه وایي ورته یو خواهش پوره شو، ارمان پوره شو. او ما به درته وایي چې وروره دا به ته کله په مونږ باندې خورې. نو بهر هغه ورځ هم راغی. لسمه روژه مونږ نه به نه هېرېږي. ګوره چې د قبولیت وخت دی، ګوره زه خو وایم چې دا د روژې میاشت ته مونږ یو سوال کړو الله قبول کړو. داسې به نور هم سوالونه ایله تاسو دا سوال الله به قبلوي جی. ولې نه انشاءالله نور به هم سوالونه کوو. جی پیکیج کې څه دي نن؟ یس مونږ سره پیکیج کې دی آیا صوفیا مسجد کوم چې ټرکي کې لوکیټډ دی، راځئ چې وګورو. آیا صوفیا د نړۍ د ټولو مشهور تاریخي ودانو څخه ده چې د ترکی د استنبول ښار کې موجود ده. ودانۍ د خپل اوږد تاریخ په ترڅ کې د چرچ، جومات، میوزیم او بیا د جومات په توګه استعمال شوه. د آیا صوفیا تعمیر آغاز په 1532 عیسوي کې شوی و. ابتدا کې دا یو عیسائی چرچ او بیا آیا صوفیا مسجد کې بدل کړی شو. د جومات جوړېدو نه پس مینار تعمیر کړی شو. دا تقریبا 1500 کاله پورې جومات پاتې شوی و. د کال 1915 کې د ترکی بانی مصطفی کمال په دور کې آیا صوفیا میوزیم وګرځول شو. دغه دور کې دا د تاریخي او سیاحتي مقام په توګه استعمالېدو. د کال 2000 کې د ترکی عدالتي فیصلې نه پس آیا صوفیا ته یو ځل بیا د جومات درجه میلاو شوه. اوس هلته لمونځ ادا کیږي او سیلګري ورته هم راځي. آیا صوفیا د نړۍ تاریخي ځایونو کې شامل دی. بخیر رمضان، بخیر رمضان، بخیر رمضان. ویلکم بیک. هم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو او مونږ سره کچن کې د افراز صاحب صاحب. جی افراز صاحب. جی مومنه اوس په مونږ
چې کوم شینواری دومره کړای ده د هغې پریپریشن کوو ټول نه پهله موږ ته پکار دي شمع کوکنگ آئل بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل شمع کا گھرانہ صحت مند اور توانا. ہم منا رہے ہیں 62 سال کے اختتام پر کامیابی کا جشن. ہم معیار اور مقدار پر سمجھوتا نہیں کرتے, اس لیے 62 سال سے آپ کا اعتماد حاصل ہے. شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل. سکون کا کہنا ہے سی نو ٹو سیلف میڈیکیشن. سکون سے پرسکون. پاکستان فرسٹ اینڈ اونلی ویلنس برانڈ. کھانا اور پینا نہیں, صرف لگانا ہے. سکون سے ہوگا ہر گھر پرسکون. پاکستان's only global recognized wellness brand. سکون. جی مونږ سره موجود دی عبدالله مومن صاحب, جرنلسٹ, هغې نه علاوه اسلامک سکالر. السلام علیکم. سلام. ډاکټر مومن صاحب ته څنګه یې تاسو؟ زه الحمدلله ښه یم, تاسو ښه یې؟ الحمدلله. هغې نه علاوه ارشاد احمد, چیئرمین آف یوتھ پارټي. السلام علیکم. مونږ تاسو ته خپل پروګرام کې ډېر ډېر هرکلی وایو. ډېره مهرباني ستاسو. هغې نه علاوه محمد شهباز قادری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مومن صاحب څنګه حال دی سر؟ خیریت دی جی؟ خیر دی. خیر شکر دی. ٹھیک ٹھاک ہی. روزے میاش دا دومره ګرمه ګرمۍ ده جی, دومره کشیدګي ده د پاکستان او د افغانستان. دا هم دی چې ګوره لکه زمونږ د رونو په شان دی, هغه هم کلمه ګو دي, مونږ هم کلمه ګو یو, پښتانه یو. نو سر څه سچویشن دی ډېر؟ ارباز خان ډېر مننه. یو خو ما دپاره ډېر د اعزاز خبره ده او چې تاسو یو داسې خاندان د تعلق لرئ چې هغوی یو د پښتو فولکلور او د فلم انډسټري او لیګسي ده. ما د آصف خان کاله دنده ګورې لوک سنگیت او دغه 80s کې پښتو فلم انډسټري زما یو دغه دی, نو ما دپاره یو اعزاز دی. او د هغوی هغه فلم چې هغه کې سنگیتا او سمینا سنګ او دا ټول نو ډېر ښه دغه دی. خو انفارچونیټلی د روژې میاشت او پاکستان او افغانستان منځ کې کشیدګي ډېره زیاته ده, ډېر تاو تریخوالی دی. د هغې بنیادي وجه یو خو دا ده چې دې وخت کې د اقوام متحدې د یونایټډ نیشن د سیکورټي کونسل او د دې سره سره د سیګار چې په دې 2 کالو کې کوم رپورټس راغلي دي هغه ډېر زیات الارمنګ دي. هغوی دا وایي چې په افغانستان کې کوم تراګر تنظیمونه دي هغه دوباره یو ځای کېږي لګېدي دي چې په هغه کې ټي ټي پي چې ده هغه هم ده. او سیګار دا وایي چې سیګار چې کوم د امریکې یو غټ ریپیوټډ ارګنایزیشن دی هغه دا وایي چې کوم وسله چې امریکې پرېښې وه د 2 اربو ډالرو نه زیات هغه دې وخت کې د افغان طالبان او پاکستاني طالبان استعمالوي. او بیا پاکستان 63 داسې وسلې ښودلې وي چې هغه په پاکستان کې استعمال شوي وي او هغه د امریکنۍ وسلې وي. نو دغه یو بیټل ګراؤنډ خو دی چې هلته د ټي ټي پي ټول قیادت ناست دی او دلته پاکستان کې اټیکس کېږي. انفارچونیټلی دلته دې وخت کې موږ ته ټول نه غټه کمي چې ده هغه محسوس کېږي چې زموږ اوسه پورې افغان پالیسي نشته دی پاکستان کې. او دغه افغان پالیسي چې ده دغه د پارلیمنټ د لارې نه ده, او کومه چې د افغان پالیسي ده هغه اوس دې وخت کې چې کوم صورتحال دی هغه دوباره ریوایول کول د هغې ریوایول پکار دی چې زموږ مسلې حل شي. زموږ یو فیلور او زموږ سیاسي لیډرشپ دا مني چې کله 2021 کې طالبان رال نو موږ په هغې ډېر سیلیبریشن وکړو او موږ دا ویل چې را د دوی سره به زموږ مسلې چې دي هغه ډېر زیاتې کمې شي. خو د هغې باوجود زموږ مسلې چې دي هغه ډېر زیاتې وړي او هغوی اوپنلی هغوی ته یو پیراډایز یو بیټل ګراؤنډ ملاو شو چې هغوی هلته دې وخت کې موجود دي. نو افغان طالبان د دې نه انکار نشي کولی چې د ټي ټي پي پوره قیادت هلته ناست دی او دلته پاکستان کې حملې کوي. او پاکستان هم په دې باندې پوهې دی چې سفارتکارۍ د لارې دا مسلې حل کېدی شي. خو پاکستان کوشش وکړو, ځکه ډار صاحب لاړی, اسحاق ډار صاحب زموږ وزیر خارجه, بیا محسن نقوي صاحب لاړی, د هغې نه علاوه صادق صاحب 2 دورې وکړې او د دې سره سره پاکستان هلته سټرایکس هم وکړو. خو هغه رنګې مسله چې د هغه اوسه پورې حل نه ده. نو په دې جنګ کې لوزر چې دي هغه افغان طالبان دي او پاکستان دی, او په دې جنګ کې وینر چې دی هغه ټي ټي پي دی او الټیمیټلی د دې کاسټ چې دی هغه سیویلینس دي. سر د دې لایک بیک اپ خو ګوره دغه دی چې همدغه انډیا ده هغوی چې کوم دی دوی فنډینګ کوي او بلکې یو 2 ورځې مخکې خو ما دا دغه کتو چې نیتنیاهو هم چې کوم دی نو اوپنلی سپورټ کړی دی افغانستان, هغوی ته هم څه فنډ ورکړي. هغه ډېر خلکو هغې باندې دوکه شوي, هغه ویډیو چې هغه اے آی جنریټډ وه کوم چې د نیتنیاهو جوړه شوې وه هغه به دا چونکې سوشل میډیا د دې دغه کړي ده نفي کړي ده. جی جی بالکل هغه اے آی جنریټډ ده. او نو خدا دې چې دې کې هېڅ انکار نشته چې دې وخت کې مطلب د انډیا یو انفلوئنس خو شته په افغانستان کې, بلکې انډین انفلوئنس نه دی بلکې په دې ریجن کې چې کوم د چاینا انفلوئنس دی او د دې سره سره نور ملکونه چې کوم دلته سرمایه کاري کوي نو دلته د یونایټډ سټیټس خپل سټیکس دي. مطلب دې وخت کې
امریکا چې دغه د CIA په شکل کې په کابل کې اوس هم ناسته دغه ټول نظام چې دغه په کیش باندې چلی په کیش اکانومي باندې د دې سره سره د انډیا هم خپل انفلوئنس ته په دې ریجن کې او خبره ده چې اوس زمونږ مطلب فارن پالیسی چې کله تاسو وایي نو پاغي کې خپل ارڅ بدلول شي خپل گاونډي چې هغه نشي بدلولای نو دی وخت زمونږ گاونډي ته او غټه وجدا ده چې افغان طالبانو کې ځینی خلک دا غني چې د TTP خلاف د اکشن واخیستل شي خو بدقسمتي دا ده چې هغوی هم څلوېښت کاله دلته د دوی سره تیر کړو په وزیرستان او دې علاقو کې نو هغوی اوس هغه رنګي هغه دغه یو فیکټر دی چې هغوی نشي بل دا دی چې ټول نه غټ ترټ هغوی دا غني که چېرته دا 10,000 یا 15,000 یا 16,000 TTP خلکو خلاف چې د کوم کاروایانې وکړي نو د هغې الټیمیټ نقصان دا دی چې دا داعش ته تللی شي موږ دپاره یو نوی محاذ چې دی هغه کولاولی شي خو صرف افغانستان کې باقي چې TTP موجود ده خو زموږ انټرنل سیکورټي فیلورز هم دي هغه موږ له ایډریس کول پکار دي اسلام آباد بلاس چې دي د دې سره سره زموږ پولیس په ټارګټ باندې کله تاسو د لاست پوینټ سیکورټي رپورټ وګورئ د پاکستان انسټیټیوټ اف کانفلکټ اینڈ سیکورټي سټډیز یو 10 کاله پس دومره غټ لیول باندې زمونږ چې کوم د سیکورټي خلک دی غمړ شو او تقریبا یو دهائی پس چې دی مطلب یو لسیزه پس هغه خودکش حملو کې دومره لوی تعداد کې اضافه وشوه خو دا کال چې دی نه صرف د سیکورټي فورسز او سیویلین لپاره ډیډلیسټ و د دې سره سره د میلیټنټس لپاره هم ډیډلیسټ و مطلب د 2010 نه پس ټول نه زیات میلیټنټس دي بلوچستان کې حالات ډېر آؤٹ اف کنټرول دي او نو دی وخت دا دی چې زموږ پارلیمنت بالکل غیر فعال دی زموږ خپل انټرنل سیکورټي ایشوز دي به زموږ پولیټیکل انسرټینټی ده د څو کال نه سیاسي استحکام نشته دی نو څو پر چې سیاسي استحکام دی او دا موږ وکړو چې 40 کاله د افغان پالیسی چې دغه د پارلیمنت نه بار جوړېدله نو د هغې الټیمیټلی فایده نه راځي نو دغه فایده اوس دا ریوایو کول پکار دی ریوایز کول پکار دی چې طالبان چې دي هغه که هلته هر څوک ناست دي هغه زموږ خپل سټیکس پکار دي او موږ له هلته په مستقبل کې چې موږ کومې ماضي کې چې کومې غلطۍ کړې موږ له پکار دي چې موږ مستقبل کې هلته جمهوري حکومتونه سپورټ کړو جی مومن صاحب څنګه الله جی خیر تاسو الله ډېر کرم ډېره مننه جی الله مې عزت وکړه مومن صاحب دغه خبره روانه ده مومن صاحب چې کوم دغه ذکر وکړو لکه هغوی هم کلمه ګو دي موږ هم کلمه ګو مسلمانان هغوی هم چې کوم دی په جهاد باندې ډېر کامل ایمان دی زمونږ هم دی او بیا د یو مسلمان چې د مسلمان خلاف جنګیږي نو دی به څه وایي سره جی تاسو چې پاکستان د حالاتو ته وګورئ نو زمونږ د کامه پاکستان نه پس چې زمونږ یو خو محاذ چې کولاو شوی دی نه دی بند شوی جی مسلسل هغه محاذ کولاو دی 65 71 کارګل نو یو طرف باندې د مشرقي سرحد باندې جی مونږ په ټینشن کې یو مسلسل او ایران سره هم زمونږ په پاست کې داسې مسایل راغلي دي یو داسې ځای و چې هلته کې زمونږ دا کلچر زمونږ دا خوراک څښاک زمونږ دا ټول څیزونه هغې سره ډېر کامن وو او ډېر څیزونه داسې وو خو چې دا یو ملت کې خدا एकदम دا هر څه نه کېږي مونږ افغانستان سره جی چې هغه وخت نه دلته کې خانه جنګي او مسایل شروع شوي نو پاکستان هغې یو داسې سپورټ کړی و جی 40 کاله هغې دلته کې هر طریقې سره پاکستان د هغې سپورټ کړی دی زه دا نه وایم چې دی کې مونږ نه غلطیان نه دي شوي انسان دی کېږي خو د مونږ جی هغې باندې یو قسم جی ډېر زیات احسانات دي زمونږ په هغې باندې خبره دا ده چې پرابلم راځي د هغې دا مطلب نه دی جی چې ته لاړ شې او زموږ د دشمن سره ودرېږې اوس دا خبره صحیح ده چې AI جنریټډ ده خو هغه پس منظر کې چې هغه بیک باندې انډیا او د اسرائیل دا ټول د افغانستان او دا خلک دونه نه اوس پوهېږي چې تاسو هغې سره ودرېږئ آخر خو به موږ دې له راځو آخر خو به د ټیبل ټاک له موږ راځو خو دا خبره مناسب نه ده جی په دې باندې موږ ته ډېر زیات افسوس دی زړه هم خفه دی جی دا زموږ خپل زړونه دي څنګه چې تاسو خبره وکړه په هر یو چیز باندې زموږ یو شان یو خو دا خبره صحیح نه ده او زه امید کوم جی چې انشاءالله تعالی زر تر زر دا مسله حل شي خو دې کې په طور جی اسلامیات طالب علم زه به یو خبره کوم جی چې دا چا خوښه وي د جهاد خپل تعریف وکړي یو کس موږ له جهاد دا تعریف کړی و چې جهاد دې ورځئ پی نو هغې د انجام اوسه پورې جی موږ د هغې نه خلاصې نشته نو کم از کم دیتا هم پکار د اسلام صرف د دې دا اوس د روژې د برکتونو رحمتونو میاشت ده دا اسلام صرف د دې شیز نوم نه دی اسلام د رحمتونو او د یو بل لپاره اخلاص او ایثار د دې درس مونږ نه ورکوي چې مونږ به صرف او صرف اخري هر به مونږ دپاره دا ده چې یاره بس یو بل به مونږ دا دی نو دا ختمو خدا څنګه چې دی عبدالله محمد صاحب خبره وکړه چې دا پاکستان کې اوس چې کم دا دهشتګردي ده
دا شروع د جی دا تانې پانې چې کم دي د هغې هلته کې ملاویږي نو لکه گزاره پکار ده جی لږ خیال وکړئ جی بالکل جی جی ارشاد صاحب عبدالله صاحب ډېرې ډیټیل سره خبرې وکړې او زه به دا ووایم چې لکه اوسه پورې مونږ ملک چې دی نو مونږ د ټیرریزم نه د بدامنۍ نه او د دغې فیز نه مونږ نه وتو او دا اوس چې کوم سچویشن جوړ دی نو دا خو هغه خلک دي چې مور دین 40 ایئرس چې کوم دی نو زمونږ ګورنمنټ یا زمونږ پښتنو سپیشلی دې ته شیلټر ورکړی او دې دلته راغلي وو مونږ یې مهمان نوازي کړې وه او تر اوسه پورې چې دی نو زمونږ په ملک کې هغوی روزګارونه کوي یو سټیبل پوزیشن دی او هغوی لګیا دي د نور زمونږ د دشمن ملک سره هغوی یو ځای کېږي او د هغوی د دې په اوږه باندې ټوپک دي او په مونږ یې استعمالوي نو زه دا تپوس کوم چې دا کم شریعت دی یا دا کم جهاد دی چې تاسو هلته نه ډز کوئ نو مسلمان وجنئ او دلته نه بیا که مونږ ریاکشن کوو د خپل ځان یا د خپل ملک د ډیفینس نو بیا هم زه تا وجنم ته مسلمان یې نو ګټه کوم ځای وشوه آیا دې جنګ کې به کوم ځای کې مونږ ګټې طرف ته لاړ شو آیا مونږ که خپل سرحدات ډیفینس کوو نو هغه هر ملک ته فرض دي چې وکړو هر ملک باشنده خلکو ته فرض دي چې خپل فورسز سره ودرېږي مونږ خپل فورسز سره په دې موقع ولاړ یو خو بای اینډ اف دی ډے څنګه چې هغې ووې چې مونږ به یو ټیبل ټاک ته راځو څوک به راپاسې وایي به چې یاره تاسو سپینې جنډې اوچتې کوئ او هغوی دې هم جنګ نه کوي او تاسو هم مه کوئ او بیا مونږ چې دی نو یو ځای شو او د دې نه پهله چې کوم نقصان شو دا د چا وشو دې خوا څوک مړه شو اخوا څوک مړه شو نقصان د چا وشو انرژي څونه صرف شوه نور ملکونو ته زمونږ څه امیج روان دی څومره نقصان دی ټیرریزم روان دی زه به کله څنګه ووایم چې یاره زما په ملک کې د ټوریزم پروموټ شي دلته بدامني ده دلته جنګ دی زما خلک نورو ملکونو ته ځوانان ځي هغوی ته ویزاز ایشوز راځي بیریرز ډېر زیات دی نه کریټ کېږي نو په دې موقع باندې خو زه به دا ووایم خپلو ځوانانو ته چونکې ستاسو د په وساطت سره چې په دې موقع چې کوم اوس سچویشن کریټ دی چې څنګه مومن صاحب ووایي چې یاره اے آی جنریټډ یو ویډیو وه نو سوشل میډیا باندې چې کوم وار روان دی هر یو سړی لګیا دی په دې موقع یا دې ټاپک باندې خپل فیسبوک آی ډي نه انسټاګرام نه پوسټونه کوي نو مونږ به دا کوو چې یاره په ملک کې دننه مونږ تقسیم نه شو چې مونږ ټول ملک مونږ یو ځای ودرېږو مونږ خپل فورسز سره ودرېږو خپل ملک سره ودرېږو خپلې جنډې لاندې ودرېږو دا نه چې مونږ دلته کې د مختلفو قام پرستو ښکار شو یا د مختلفو ژبو باندې مونږ تقسیم شو نو داسې سچویشن کې بیا ګټه نشي کېدی او بل چې کوم ټرو انفارمیشن دي چې موږ پروموټ کو نورو خلکو ته دا نه چې موږ د خپل ملک نه غلط انفارمیشن په خپل سوشل میډیا په دې سیزونو باندې موږ پروموټ کوو صحیح خبره ده جی مومن صاحب هغه یو متل دی د پښتو وایي کټې چې زور کوي نو د موږي په زور کوي که نه افغانستان سره دومره جدید اسلحه شته یا ګوره 5th جنریشن روان دی لکه ایز کمپیر ټو هر ملیټري چې کوم دغه دی که نه اچیومنټ مونږ سره خو ایر کرافټس هم دي مونږ سره چې کوم دی نو سر لکه نیوي هم شته ایر فورس دی دغه دی هغوی سره څه داسې جدید ټیکنالوژي شته یا هغه په کوم بیس باندې دومره مطلب دی چې کوم دی ایروګنټ دی یو کمپیریزن خو بالکل نشته دی کمپیریزن د پاکستان چې کوم د ملیټري اکوپمنټس دي یا د ملیټري سټرینث دی او د افغانستان بالکل نشته مطلب دی وخت د هغوی ایر فورس بالکل نشته دی مطلب یو د هغوی جهاز چې دی چې کوم د سورلو جهاز دی هغه پایلټان شته هم موسټلی افغانستان نه دي نو دی وخت یو کمپیریټیولی که ته تقابلي جایزه کې نو د پاکستان او د افغانستان خو مطلب اس ملیټري سټرینث کمپیریزن نشي کېدی ځکه چې پهلګام نه پس څنګه چې موږ انډیا سره جګړه وکړه د هغې نه پس پاکستان په ریجن کې په ډیپلوماسي کې یو اهمیت دی نو دا خو کېدی نه شي خو دویمه خبر دا چې افغان طالبانو چې کوم امریکې خلاف جنګ وکړو یا د روس خلاف جنګ کړو امریکا خو هغه وخت هلته کې وه که نه نو هغې باندې د هغوی یو مورال چې دی هغه ډېر اوچت دی او د هغې بنیادي وجه دا وه چې هغه د افغانستان خلاف جنګ کړی د روس خلاف جنګ کړی بیا هم لکه یو جذبه وه چې زه یو کافر خلاف جنگیږم یا نان مسلم جنگیږم کنه هلته یو سیناریو لږ ډفرنٹ و مطلب روس خلاف چې کوم جنګ کړی په هغې باندې هم ډېر اختلافات دي اوس مولانا فضل الرحمن صاحب هم او مفتي محمود صاحب هم ټول دغه یو خبره کوله چې د روس خلاف جنګ چې و هغه جهاد نه بلکې فساد و او ټول خلکو چې دی هغه د امریکې جنګ و به موږ هغه وکړو هغه هم د امریکې په تعاون وشو که به د امریکې خلاف جنګ و هغه هم د ریجنل طاقتونو نو هغه د هغوی دا وایي چې اوس هم هغوی پهله په غره کې ناست و اوس په کابل کې ناست دی نو د غره نه تا ګوریلا وارفیر کولی شو خو د کابل نه ته ګوریلا وارفیر نشي کولی
ته د هغې دپاره تا سره جدید اسلحې پکار دی چې ته ستا یو ایر فورس وي، بیا د دې نه علاوه ټیکنالوجي و ضروري نه تا سره د 8 لکه فوج وي یا تا سره د 9 لکه طالب وي، تا سره ټیکنالوجي، تا سره ایر فورس دا دوه څیزونه ډېر زیات ضروري دي. د نیوي اهمیت هم هغه عمره نه دی څومره چې دی وخت کې د ایر فورس او د دې دی. نو بالکل دا خو نشته دی کمپیریټیولی، خو بیا هم مطلب ډیپلوماسي ته یو چانس ورکول پکار دی. اوس د اسحاق ډار صاحب او د سعودي چې کوم وزیر خارجه د فیصل فرحان د هغه منځ کې رابطه وشوله، قطر هم ثالثي کوشش کوي. غټه وجه دا ده چې دوان طرف ته زمونږ ګاونډین دي، بیا زمونږ بارډر دی، زمونږ ټریډ چې دی هغه ډېر متاثره دی. او بیا دغه ټریډ نه متاثره خلک چې دی هغه د قبایلي علاقو خلک دي چې هغه د دهشتګردۍ نه متاثره دي، اوس د ټریډ نه. نو افغانستان له هم دا څیز ریالایز کول پکار دی چې پراکسي وارز چې دی هغه نو سلوشن نه دی په ډیپلوماسي کې. او که ټي ډي پي خلاف هغوی مطلب په جیل کې نه اچوي، څنګه چې وزره طالبان د اشرف غني په وخت کې په جیل کې هغوی اچولي، هغه پاکستاني افغان طالبانو را خلاص کړل. چا چې زموږ سامپتیز وو، چا ویل چې they are breaking the shackles of the slavery، او چا ویل چې نه طاقت تمہاری خدا ہمارا ہے، او چا یې کپ اوچت کړی هغه ویل چې everything will be okay but nothing is okay. اسحاق ډار صاحب زموږ وزیر خارجه دا ویلو چې موږ پاکستان دی وخت کې دغه سرینا هوټل کې د یو کپ چې کاسټ چې دی اوس پورې پے کوي. نو دا یو سیز دی وخت کې، او مطلب یو انکلوسیو پالیسی ده چې هغه کې پارلیمنٹ څو پورې ان بورډ نه، څو پورې سیویلین قیادت ان بورډ نه، څو پورې زموږ سیول سوسایټي ان بورډ نه، هغه پورې د افغان پالیسی چې د هغه الټیمیټلی څه فائدې نه راځي. نو دی وخت کې ریجنل ملکونه هم لګي دي، هغه کوشش کوي چې ډیپلوماسي وکړي او د دواړو ملکونو منځ کې تاو طریقواله چې دی کم شي. ځکه د هغې بنیادي وجه دا ده چې د هغې غټ ټارګېټ چې دی هغه سیویلین دي. پاکستان کوشش وکړو د ټي ټي پي خلک یې هلته په افغانستان کې ټارګېټ کړو. خدا دی چې افغان طالبان له اوس پکار دی چې را که ټي ټي پي خلاف هغه په جیل کې نه اچوي، ایټ لیست هغه دومره پورې کنفاین کړي چې هغوی د پاکستان خلاف کاروایان نه کوي. سر لکه ما یاد شي چې کله دوی د روس نه خپل ازادي واغسته که نه، د هغې نه پس بیا دوی خپلو کې دومره د روس ازادي خلکو ته وایي، خو موږ وایي چې امریکایي ازادي واخیسته. سر لکه صدر برهان الدین او حکمت احمد شاه مسعود او ګلبدین حکمتیار بیا دوی خپلو کې په جنګ شو. نو که تاسو ته یاد وي چې بیا ضیاءالحق صاحب دوی ټول خانه کعبه ته بوتلي وو. بالکل 93 هغلته خانه کعبه کې په دوی باندې چې کوم دی نو خانه کعبه باندې لاس یې خیو، بلکې سر تاسو دا دغه کوي او دوی خپلو کې قسم خوړلی و چې یار موږ به په خپلو کې نه جنګېږو. د هغې نه باوجود چې دوی واپس راغل سټیل چې کوم دی نو زموږ د وړوکوالي دا خبره وه، او دا د یو 13-14 کاله کېږي خو افغانستان سټیبل نه شو. نو یو مطلب چېرته دی ګوره تاسو لږ مذهبي په دغه باندې چې دومره مقدس ځای ته تاسو لاړ شئ او قسم وخورئ. دا حقیقت دی ارواز صاحب، دا بالکل دا خبره بالکل صحیح ده او زما په یاد کې دا خبره جي دا دی خانه کعبې ته دی ټول ضیاءالحق صاحب بوتلي وو جی بوتلی وو جی دی ټول تللی وو جی حکمتیار صاحب او نور ورکې دا ټولو. نو هغې نه پس دا مسایل د دې مکه شان دي او دا جګړې او دا دغه روان دي. عبدالله صاحب د پالیسي خبره وکړه، د پالیسي فورن پالیسي یا د جنگ پالیسي به هله جوړېږي جي. هغې له موږ الله راځو چې کله زموږ د کور د امن پالیسي خپل نور معاملات زموږ ټیک شي نو موږ به هغې له ځو. او دویمه خبره ارباز صاحب تاسو وکړه جي چې هغې سره دونه اسلحه یا دا شته یا نه. دې کې چې دوه درې خبرې دي. پهله خبره خو دا ده چې د دې چې کوم هسټري ده که نه جنګجو خلک دي، دا خبره خو به منئ چې د دې د جنګ منګ دي دپاره ګپ دی جي، موږ دپاره اوس دا ټینشن دی خو دې دپاره دا. دویمه خبره دا ده چې تاسو دغه خبره وکړه چې د امریکې خلاف او د روس خلاف د دې یو جذبه وه جي انټي پاکستان سیګمنټ. اوس تاسو ته پته ده جي دا څونه زیات زموږ خلاف د دې اوس نفرت دی. زموږ د کرکټ میچ کې تاسو ګورئ د دې باندې یو عجیبه دغه شي، ټوله دنیا نه میچ بیلي، د دې پروا نه موږ نه میچ بیلي، نو په جړا شي او یو بل لنګ د دې باندې یو ټینشن راشي. نو سر جي دی کې درېیمه خبره ده که دې سره دا ماډرن اسلحه نشته خو دې ته دا پته ده چې یاره موږ ته میلاویږي، موږ به چا لاس دی نه موږ ته به دا شی راځي. نو دې ته دا پته ده دې خپل دغه باندې نه دي، خو دا اوس په دې دغه کې پاکستان په دې نفرت کې زه دا بیا وایم چې موږ نه غلطیانې شوي، څنګه سر وایي چې موږ نه غلطیانې شوي دي دې کې سر، خو دې دا مطلب نه دی چې ته لاړې او هغې سره ودرېږې سبا لکه رونه خپلو کې که ډېر هم دغه شو واپس خو به راځې. بلکې دا خو د پښتنو کلتور دی چې د رور به رور سره اختلاف وي چې بارنی راشي نو دا رور خپل رور سره ودرېږي که نه واپس به بیا موږ له راځې سر تېښته خو نشته چې موږ له به راځې جي. قسمونه یې کړي خو هغه پهله افغانان دي بیا مسلمانان دي. صحیح خبره ده. نه موږ هم تبلیغ والا وایي که نه پهله ته مسلمان بیا انسان یې شی سرجي وران دی که نه هغوی افغانان دي پهله وایي که نه ما ټیټ ورته لیمه کړه زما سر نه ټیټېدی شاید چې په الفت کې هم افغان پاتې کېدو. حمزه بابا جی جی سر
دا اوس خبره دا روانه ده جی ګوره چې بارډرز بند وو دا وروستو ورځې تجارت بند وو ټرکونه هلته د انارو ولاړو د انګورو ولاړو هر څه خراب شو لکه د دې طرف نه هم ریسټرکشنز او سختي وه که نه نو یو انار رانغی دغې نه پس دهشتګر څنګه راځي صحیح خبر ده چې تاسو بارډر بند دی هلته نه انار نشي راتلی یا هلته مونږه چې کوم ایکسپورټ دی هلته نه چې کوم راځي نو نقصان خو نقصان دی خو دهشتګر دی په کومه راوستل په هوا دی راوستل بارډر دی ورته کولاو کو څه دی وکړل نو دا یو ډېر غټ کوېشن دی په دې په بارډر سیکیورټي باندې هم چې څنګه هغوی وویل چې یاره موږ له انټرنلي چې کوم دی نو خپله سیکیورټي سټرانګ کول پکار دي هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا موږ هلته ځو دویم زه خو په دې باندې نه پوهېږم چې زموږ او د افغانستان یو بل سره ډېر څیزونه لینک دي ډېر څیزونه دا چې موږ به دا وایو چې هغوی موږ ته په ډېرو څیزونو کې باونډ دي چې دی پاکستان سره یو ښه ریلیشن یو ښه تعلق وساتي د هغې باوجود دی مسګایډ کېږي نو زه دا کوېسچن کوم چې آیا د دې لیډرشپ نالایقه دی یا هغه اکورټ لیډرشپ افغانستان ته تر اوسه پورې میلاو نه شو چې یاره د افغانستان دپاره یو ښه لار چې کوم دی نو دی وګوري او هغه افغانان چې یاره دا خلک دی لیډ کوي او پاکستان چې لکه کمپیریزن نشي کېدی زموږ سیکیورټي سره د هغوی زموږ د فورسز سره زموږ د ایر فورس سره زموږ د زمینی پوج سره او هغوی سره دی چې کوم دی نو په مختلف طریقو سره چې دی نو ټکر وي د بل چا په اما باندې وي یا که په خپله وي خو زه دا وایم چې د دې خپل لیډرشپ دومره نالایقه دی چې یاره دوی داسې ټایپ سټپس چلي او پراکسي وارس چې کوم دي نو ادي کریټ کوي ټریډ د دې ډېر زیات متاثره کېږي زموږ هم متاثره کېږي ډېر زیات نقصان کېږي زموږ د کیپي نه چې کوم دی نو چې څومره ویجیټیبلز دي سبزیز دي فروټس دي هغه دلته کې موږ ته نقصان دی هلته نه هغوی ته هم نقصان دی نو بای اینډ اف دی ډے زموږ عام خلک چې کوم دی عام سټیزن یا عام بزنس چې کوم ټریډرز دي هم هغوی متاثره کېږي او د خلکو خپلو کې ډېره مینه ده جی دغه وایم که نه لکه زه بذات خود 2007-8 خبره ده جی زه بای روډ تلم کابل ته بای روډ کابل ته تلم هلته زموږ څه پرفارمنس شو وغیره وه او دومره مینه د افغانانو ورونو دومره مینه موږ سره او چې کله دلته به زموږ د فلمونو دلته د دغه کېدو نمایش به کېدو نو 60% چې کوم دی نو هغه به افغان فلم وینو او چې کله بیا دا وکیشن شروع شو دی انخلا شروع شوه نو هغې نه پس چې کوم دی نو زموږ په دې فلمونو باندې یو ډاون فال راغله ځکه چې زموږ مین ویور افغانو نو بهرحال زه عوام کې ډېره مینه ده انشاءاللہ امید لرو چې اللہ دې خیرو کی جی قاری صاحب کچھ سمجھ آ رہی ہے آپ کو سر ہم جنگ کی باتیں کر رہے ہیں قاری صاحب کو غنی خان کو بتا دینا کہ وائے وائے درندانو بابا وائے زمونږ غوندې د ورکو کمالار غنی بابا ډېر مشهور دی دا ډېره ضروري وه ځکه ماحول ډېر ټینس شو جی قاری صاحب د دې نه وړاندې چې موږ په بریک واخلو نو سر آپ سے گزارش ہے کہ کچھ کلام پاک ہو جائے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں ہاں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے بس میرا مدعا مدینہ ہے بس میرا مدعا مدینہ ہے کیا بتاؤں الباز بھائی کہ اٹھ کے جاؤں میں کہاں مدینے سے اٹھ کے جاؤں ہاں اٹھ کے جاؤں میں کہاں مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے
کیا بتاؤں دنیا والے تو درد دیتے ہیں دنیا والے ہاں دنیا والے تو درد دیتے ہیں پیار دیتا تو بس مدینہ ہے پیار دیتا تو بس مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے بس میرا مدعا بس میرا مدعا مدینہ ہے کیا بتاؤں سبحان اللہ جی، ماشاء اللہ جی. کہاں اٹھ کے جاؤں مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے. بے شک دوسرا کوئی مدینہ نہیں، ایک ہی مدینہ ہے، ایک ہی خانہ کعبہ ہے، ایک ہی قرآن ہے، ایک ہی رسول ہے اور ایک ہی اللہ ہے. جی مینوالو دلته اخلو یو وړه شاندما او دوباره راځو ستاسو په خدمت. بخیر رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان. ویلکم بیک. هم پښتون رمضان ټرانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو اور څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ سره کچن کې د افراسیاب صاحب ہم منا رہے ہیں 62 سال کے اختتام پر کامیابی کا جشن. ہم معیار اور مقدار دونوں پر سمجھوتا نہیں کرتے، اس لیے 62 سال سے آپ کا اعتماد ہمیں حاصل ہے. شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل. جی افراسیاب صاحب زمونږ کوکنگ چیرته ورسېدو؟ جی مومنه زمون کړی چې دا د دې غوښه مونږ په دم یخې ده فلحال او د دې ریسیپي به مونږ خپلو کتونکو ته ووایو. جی پلیز. جی کتونکو که تاسو غواړئ چې د ریسټورنټ سټایل ذایقه ستاسو په کړای کې راشي نو هغې دپاره یو څو ټپس اینډ ټریکس دي د هغې لږ تاسو دغه وکړئ نو انشاءالله سیم ایز اټ از څنګه چې ریسټورنټ کې تاسو ته میلاویږي همداسې کړۍ به تاسو په کور کې انجوای کوئ. د دې چې کومه ریسیپي ده 1 کیلو غوښې دپاره 600 ګرامه ټماټر پکار دي او بل د شینواري کړۍ چې کومه ذایقه راځي هغه راځي د ګډ چې کوم لموي یا چربي چې تاسو ورته وایئ هغه به لازمي دې سره یوز کوئ. تاسو وروړي ده د غوښې سره به یوز کوو؟ او جی جی نو 1 کیلو غوښه که تاسو سره نو 1 پاو چربي دې کې ایډ کړي. ټول نه پهله دې دپاره پکار دی یو ګډ کوالټي آف آیل نو هغې دپاره موږ سره مرسته کړې ده شمع بناسپتی اینډ کوکنګ آیل. کړۍ کې ټول نه پهله 2 چمچې آیل به واچوئ هغې نه پس به چې کومه ستاسو فیټ وي چربي وي هغه به کړۍ کې ایډ کړي چې هغه لږ روز شي هغې نه پس په خپله غوښه ایډ کړي. غوښه چې ایډ کړي نو کم ټماټر وي سپایسز کې موږ سره 2 چمچې مالګه ټي سپون او 2 چمچې بلیک پیپر دا به دې کې ایډ کوئ. دیکھیے سر مرچ کې ضرورت نه اسم نه دا سمپل دا اوکے سالٹ اینڈ پیپر. څنګه ګډ مډ کړای جوړیږي نو که زه خورم هم نو بیا 2 غنټې ورزش کوم. ورزش ضروري دی. نه جی ګډ خو بخوري کنه جی او ضروري ده. اسه خوراکي او په یو شرط دی تاسو برسه به واک لځئ. نه نو واک تاسو خپل کوکنګ کوئ؟ نه ما سره کوک شته دی نه نو واک نه کوي اسه نه زه ریګولر جیم کوم او ایکسرسایز او سویمینګ اور جیم. ماشاءالله صحیح کوي. زه خیر دی یو 15 منټ سیو وکړي نه خیر. حاجی مومن صاحب دا راته وایي چې د دې څه حل دی دا کشیدګي د پاکستان او د افغانستان مابین اخوا چې کوم دی نو بلوچستان کې هم ډېر زیات حالات خراب دي او چې کوم مونږ ته داسې فګرز راځي خو مونږ ویلی هم نشو ایون چې کوم دی نو سیکیورټي فورسز سره خو ډېر زیات ای ورلاندې وځي ایون چې څوک د پاکستان خبره کوي نو هغې هم خلاف ډېر سیویر اکشن اخلی کېږي. ګوره دې وخت کې دې شک نشته انټرنیشنل وارفیر یو ټرمینالوجي ده هغه دا وایي چې دنیا کې ډېر جنګونه چې دي هغه د دې د وجې نه شوي دي چې کمیونیکیشن نه او ډېر جنګونه ودرېدلي د دې د وجې نه دي مطلب چې هغه د دواړو منځ کې کمیونیکیشن وشو. نو دې وخت کې پاکستان ته 3 ډایمنشن تھریټ دی یو مشرقي بارډر بیا افغانستان سره بارډر بیا انټرنل سیکیورټي تھریټ. نو دا چېرته مخکې دومره سیویر تھریټ نو څنګه چې ما وویل چې 10 کاله پس یو لسیزه پس تقریبا په سیکیورټي فورسز دپاره دا یو ډېډلیسټ ایئر دی. لکه پرون تقریبا 15 جنازې موږ اوچتې کړي په باجوړ کې په
بکر کې د دې علاوه په نورو ځایونو کې انفارچونیټلی به خبر دا ده چې او دا غټه لامنګ دي چې اوس پنجاب کې شروع شو. دا راجنپور دا د دې مخکې چې کوم زموږ سکیورټي ایکسپرټس دي یا په دې هغوی په دې پوهېدل چې بکر او کوم چې دغه علاقې دي دلته د ټي ټي پي انفلوئنس چې دی هغه زیاتېږي او دا اوس نه دی، دا څو میاشتو نه دا پیټرن چې دی را روان دی. حالانکه که تاسو د ټیرریزم پیټرن وګورئ دسمبر جنوري او فروری کې به کله هم حملې نه کېدې ځکه دې موسم ډېر سخت یخ و، نو ټیرریسټ وایلنس چې دی هغه به کم شو. خو دا پهلې ځل وشو چې طالبان چې کوم نوی پیټرن دی یا د میلیټنټس چې هغوی اربن میلیټنسي مطلب د قانون دننه جګړه هغه به په هر موسم کې کېدی شي، نو هغه دې وخت کې روان دی. نو دې وخت کې 3 ډایمنشن تھریټ دی. بلوچستان مسله چې دا اگین از ا پولیټیکل ایشو او پکار دا چې موږ پولیټیکلی دا حل کو. او بیا د افغانستان سره چې کوم مسله ده مولانا صاحب فضل الرحمن صاحب تللی و، محسن نقوی صاحب تللی و، اسحاق ډار صاحب تللی و، بیا په دوحه کې مذاکرات وشو، ما هغه مذاکرات ډېر نږدې نه کتلي وو او کوشش موږ دا وکړو چې مطلب دا سیز خو هغوی دپاره ټي ټي پي چې ده هغه دې وخت کې د هغوی زړه ته ډېره نږدې ده یا مجبوري دي، نو هغه هغوی نه کوي. او څو پورې پاکستان مطلب هغوی څنګه چې ما مخکې ویل چې هغوی هغه ودرولې نه شي یا جیل کې نه شي اچولی، ایټلیسټ په دې سیز باندې هغه کنوینس کړي چې هغه پاکستان دننه کاروایان نه کوي. خو خبر دا ده چې کله مذاکرات کېدل په کابل کې نو هغې کې د هغوی چې کوم سراج الدین حقاني ویل که چېرته د پاکستان او طالبانو روغه نه کېږي نو موږ به ټي ټي پي هغه ځای ته یوسو چېرته چې د پاکستان بارډر نه وي. نو هلته چې د مفتي نورولي محسود راپاس دلته جګړه جوړه شوه کابل کې دننه، هغو ته یاره تا ماته ویل چې غټ جهاد به د امریکې خلاف کېږي چې امریکې شکست ورکړو بیا د پاکستان خلاف یې کوو. نو اوس ته څنګه وایي؟ نو دې وخت کې هغوی په دې اخلاقي جواز کې په دې ځای کې هم ډېر زیات خراب گیر دي. خدا دی چې امریکې دا کمټمنټ پاکستان نه دی ورکړی، دا کمټمنټ په دوحه کې افغانستان ورکړی په 2021 کې چې موږ به زموږ ځمکه چې د هغه به د نورو ریاستونو خلاف ترهګر تنظیمونه نه استعمالوي. او دا دی که اوس دا تھریټ پاکستان ته دی، دا موږ بار بار په خپل آرټیکلز کې په ډان کې په بي بي سي کې په الجزیره کې موږ دا مسلسل دا وایي چې کوم د UN رپورټس دي، سکیورټي کونسل رپورټس دي یا د سیګار رپورټس دي، دا ټیرریسټ وایلنس چې دی دا خو اوس پاکستان ته تھریټ دی دې وخت کې. او تاسو کتلي په رشیا کې ټیرریزم وشو، بیا دلته ایست ترکستان مومنټ د په افغانستان کې بیا القاعده ده. نو که چېرته دنیا موږ سره په دې کې سپورټ نه کوي نو د هغې انډایرکټلی چې دی دا تھریټ امریکې ته هم جوړېدی شي، دا سنټرل ایشیا او ساوت ایشیا ته هم جوړېږي او د دې په ضد کې یورپ هم راتلی شي. تاسو امریکا کې وکتئ دغه د افغان وګړی چې هغوی په سکیورټي د هغوی په فایرنګ وکړو. نو دې وخت کې چې کوم انکلوسیو پالیسي پکار ده ټولې دنیا له دا په دې جنګ کې پاکستان ځان له یوازې نه دی پرېښودل پکار. مومن صاحب تاسو ته څه لګي مطلب د آخري حل به څه وي؟ میمونه زه خو ډیپلوماسي والا سټوډنټ یم یا د فارن پالیسي سټوډنټ یم، پاکستان دفتر خارجه رپورټینګ کوم 15 کاله وشو. نو زه خو کارباز سره مې په پټي لاندې که په ځمکه مې په معدنیاتو مې زه به سره خبره کوم، کله به د کالر نه ګریوال نه نیسم. زه خو د ډیپلوماسي سټوډنټ یم او په کار ده چې ډیپلوماسي وشي. هلته په افغان طالبانو کې هم زیاتره خلک یو سافټ کارنر لري د پاکستان طرف ته، خاص کر حقانی گروپس. نو په کار دا ده چې د ریجیم چینج نه ښه دا ده چې موږ مذاکرات دوباره یو لار ورکړو، هغې دپاره ریجنل پاور چې دی خپل کردار ادا کړي. مومن صاحب که داسې موږ اوورال د دې یو تجزیه واخلو که نه نو داسې ښکاري چې دنیا کې یو قانون پاتې نه شو، د ځنګل قانون شو، مایټ از رایټ. امریکا لګیا د جی راځي مودورو صدر اوچتوي د کوره وینزولا نه اوځي خپل سړی هلته کښېني، یس ماسټر جي زما د وینزولا نه ګولډ پکار دی، یس سر زما د وینزولا نه تیل پکار دی، یس سر. نو هغه تاسو والا خبره هم صحیح ده خو لکه اوس خو دا څه بل طرف ته دا دنیا روانه شوه که نه. نو جی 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 په دې باندې به تاسو دا خبره جی ستاسو بالکل صحیح ده، خو جی ستاسو کور کې ستاسو د خوښې نه بغیر څوک مداخلت نشي کولی، نشي کولی یا دننه به څوک ورسره میلو وي هغې نه بغیر نه کېږي. جی تاسو جی دی دغه ته وګورئ، دا اوس ما مخکې هم خبره وکړه یو ورځ کې خدا نه کېږي، تاسو لږ د دې پسې منظر ته لاړ شئ. مونږ د بطور اسلامیات طالب علم به زه دا خبره وکړم نو مونږ دا ویلي که نه چې قرآن دا آیتونه مونږ د جهاد دپاره استعمال کړو چې دا جهاد دی او راځئ ورځئ پې. هغه چې رشیا لاړو نو بیا مونږ وایي چې یاره اوس د امریکې خلاف جهاد دی، چې امریکا لاړه نو اوس څنګه خبر وکړه هغې وایي چې اوس د پاکستان خلاف جهاد دی. نو دې کې چې بنیادی کردار زه یم چې پهله خو به دا وي چې وي کین ناٹ افورډ نو بډي کین افورډ وار که نه، دا خو ممکنه نه ده. په هغې کې د امریکې ټول نه غټ منافقت دا و
چې هغوی دپاره هولي فایټرز وو ټل 1988 چې کله به 9/11 وشو به هغوی نه دا ټیرریسټ نو مطلب هغوی دپاره دا د هغوی د ریجن یو دغه دی چې لکه په عراق کې ورته څه میلاو نه شو بیا وینزویلا کې وګوره هغوی دا پیټرن دی هغوی مطلب 9/11 هم سر څومره بگ سکیم یو د اوسپنې سټرکچر دی او یو جهاز چې کوم دی هغه بره هټ کیږي او لاندې نه بلډینګ څنګه کولاپس کیږي خو بیا وروسته پته ولګی چې کې ډاینامایټ ځو اور ان ایوریثینګ بالکل دی کې شک نشته مطلب 23 کې جون کې زه نیویارک کې وم اگست کې ما دغه خلکو د مین د فیلینګز کتل په ورلډ ټریډ سنټر باندې زه ولاړم سوري دا مې شو د سپټمبر یونایټډ نیشن اجلاس نه موږ وروته نو موږ سره وزیر اعظم ګراوند زیرو ته انوار الله کاکړ د خلکو هغه عیسایان مسلمانان مختلف خلکو هغوی میموریز ډېر پینفول وو هلته په دغه کې نو واقعي ډېر زیات دردناک عمل وو جی زه سر 2009 کې امریکا کې وم زه چې واپس راغم زه اوس مشرق کې چې زما کالم راځي زه مشرق کې لیکم دي نو ما لیکلی چې امریکا نه ښه ملک دی د منافقت خبره کوي په دنیا کې نشته 2009 کې جی دا اکانومی کرایسس په ټاپ باندې و ما چې هغه ځای کې د خلکو خوشحالي وکړه مر یار دا کم قسم خلک دي دا خو په ټوله دنیا ختمه کې یا خپلو خلکو له خوشحالي ورکوي خپلو خلکو سره مخلص دي مونږ چې کور کې مسایل دي که نه مونږ یو پټ لاړ چې ورسره میلاو شي بل لاړ چې ورسره پټ میلاو شي نو هلته کې به امریکا به دا هر څه به کوي نو زه ما دا خبره کوله چې بنیادي طور باندې چې کله مونږ دا تشریح د جهاد کړې ده نو مونږ د علماو کرام ته پکار ده دواړه طرف ته چې اول دې په دې خبرې لرا چې دې ته دا وایي چې را جنگ او دا جهاد او دا خو برای راست نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره د احکام یا ایو النبی حرز المؤمنین علی القتال چې کله فرمایل شول نو هغه برای راست نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام ستاسو مدد د پاره به فرښتې راځي نو هغه حالات او واقعات د اسلام کې دا ډېر خصوصیت دی چې د حالات او واقعات چې کوم رعایتي نو هغه حساب باندې د علماء کرام ته دواړو طرف ته پکار دی اول خو د ډیپلوماسي وشي دا جنگ فوري طور باندې قطر ته سعودي ته یو ای ته د ټولو ته پکار دی چې د کې فوري طور ودانګي او دي ته چې خدای او رسول مونږ چې ودرېږي هغه نه پس چې فور د لانګ ټرم چې کم دی د کې علماء کرام ته پکار دي خلکو ته وایي خپل کې مینا محبت د نجران عیسایان راضي حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته وایي مونږ بدلته کې عبادت کوو حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې یاره د مسجد نبوي کې خپل طریقه باندې تاسو عبادت وکړئ یو یهودي جنازه روانه و حضور پاک صلی الله علیه وسلم بخاری کې دا روایت دی ودرېدو نو صحابه کوم فرمایل چې دا خو یهودي دی نو آپ علیه السلام فرمایل لیست نفسا دا انسان نه دی نو هغه د اسلام هغه بنیادی ولقد کرمنا بني آدم یا د ډیګنیټي اف پرسن چې کوم دی هغه شی موږ نو سوران دی علماء کرام ته پکار دي خدای او رسول منی د خلکو ته وایي او دې کې چې اخیری خبره دې کې چې کوم د هغې احساسات دي او جذبات دي هغه هرټ شوي دي هغې ته لږ د هغې هغه کانفیډنس چې موږ لږ د افغانانو د خلکو چې یاره موږ اوس نور به ستاسو په معاملاتو کې مداخلت نه کوو موږ نور چې کوم دی خپل ملک ته به ګورو تاسو خپل ملک ته ګورئ چې د هغې کې لږ کانفیډنس پیدا شي نو هغې به الریډي هغه خو ډېر په دغه کې دي نو موږ خلاف یو نفرت دی هغې په زړه کې عباس خان زه یو څیز اډ کوم دا کله چې د طالبان رال په افغانستان کې موږ به یو سټانس د هغې خلاف چې مطلب به به چې موږ د واکدارانو راوختلو چې ستاسو د سټانس چې د لږ سافټ پکار دی ټورډز افغان طالبان نو موږ به ته وایو چې داسې دی که نه چې دا چا چې د ټوپک کاروبار کړی دی که نه اته له ګلونه نه شي راوړی نو که ته دې طالب ته ښه وایو هغه طالب ته مطلب دې طالب ته بد وایو هغه طالب ته ښه وایي نو دا انډر ون امبریلا یو خلک دي نو هغه به وایي چې نه هغه طالب ډېر ښه دی ما نن د یو محسن داوړ تقریر اورېدو پارلیمنټ کې ډېر زوړ تقریر و هغه وایي چې دا خلک چې دي دا به ستا طرف ته راځي که نه نو هغه هیلری کلنټن ډېر مشهور یو کوټیشن و هغه به خلکو استعمالوي چې if you are keeping snakes in your backyard so ultimately it will not bite only your neighbors but one day it will turns on you نو هغه چې کله ته په خپل کور کې د سام ساتي نو هغه به صرف ستا ګاونډی نه چی یو ورځ به تا پسې راځي دا یو دغه دی پکار دی جی جی بالکل وہی کہنا چې هغه حضرت علی کرم الله وجهه فرمان دی کنه چې پچا باندې احسان وکړي نو د هغه د شر نه هم ځان ساتي سید رحمان بابا دغه هم دی کنه چې کوی هم کنه د بل سړي په لار کې درستا به د کوی په غاړې په غاړه لار شي جی ارشاد صاحب نو زه دا وایم چې مونږ خو ته نه کونی مطلب کوی که نه ستي دي نم چې دی نو هغې سره هغه کړي دي خو خم ورسره ډېر کړي هغه ښه چې دی نو هغه اوس لګیا دي بدیږي لکه دلته کې افغانستان خلک چې دلته کله راغلی و څومره محبت زموږ پښتنو ورکړی دی کیمپونو ته بتلل ایون بیا دومره هغه سیوا شو
سردا د کرکټ چې څومره پلیران دي د دې په شناختی کارت کې مستقل پته د پیښور په خبر ده رښتیا وګورئ اوس سردا کم کینسر په مریض شوی دی او یو فرانچایز والا مالک دغه ته ډونیشن ورکړي بالکل همداسې ده زموږ د پیښور دی نو همداسې ده باقاعده رښتې پکې شوي دي دومره زموږ یو بل سره ښه تعلق تیر شوی دی او اوس لګیا دی چې دی نو هغې ریاکشن دا راځي چې یاره دې جنګ طرف ته خبر لاړه چې د دې ایکسپیکټیشن چا نه شو کولی او زموږ ملک هغوی چې دی نو ټارګېټ کوي نو زه خو دا وایم ریکویسټ کوم چې یاره چې کوم نور مسلم کنټریز دي د هغوی لیډرشپ ته راپاسي دي کې د یو کردار ادا کړي دا جنگ چې دی نو دا یو طرف ته مسلمان مري بل طرف ته مسلمان مري او بل چې کوم زموږ پالیسیز دي آؤٹ آف دی باکس چې څومره زموږ د آؤٹ آف دی بارډر پالیسیز دي چې دا صحیح ډیفاین شي او بل پارلیمنټریانز چې دي پکار چې په دې باندې صحیح ډیبیټ وکړي د دې زه یو وجه دا هم ګڼم چې زموږ پارلیمنټریانز چې څومره دي هغوی جنونلی په دې سیزونو باندې ډیبیټ نه دی کړی دغې وجې نه زموږ چې څومره دا سیزونه ډیسایډ کیږي نو هغوی کې د هغوی انوالومنټ هم کم دی او زموږ پارلیمنټریان زیات د دې پالیسیز نه او د دې سیزونو باندې اویر هم نه دي چې یاره څه دي یا څه نه دي مومن صاحب چې څنګه خبره وکړه زه ډېر سیزونو نه ماته اوس لږه اندازه وشوه چې یاره څه بل دا دي چې بعضې ځایونو کې اویر هغوی ساتل نه غواړي چې که دوی اویر شو نو هغه اختیار خو چې دی نو هغه ورسره شته دی خو اختیار استعمالولی نه شي نو دغې وجې نه زموږ نقصانات چې دی نو هغه زیاتېږي بای اینډ زه دا وایم چې کیدي نه دې طرف ته لیډرشپ ته هم کینی او هغه طرف ته هم کېږي نقصان ډېر زیات روان دی ټریډ ډېر زیات ښکته روان دی روزګاري خلک ته داسې وګورئ که نه چې دا اوس چې کوم ورځې دي دې ته د زموږ د ډېر زیات روزګاري خلکو سترګې وي چې یار دا زموږ سیزن دی زموږ ایکسپورټ به کېږي زما سبزي به ځي زما نور میټیریل چې دي نو هغه به ځي بارډر بند دی هغه ټول سیزونه په بارډر باندې چې دی نو ولاړ دي او دا اوس چې کوم سچویشن جوړ دی دا خو تش نقصان دی د هغه ټریډر او دا خلکو د پاره چې هغوی امپورټ ایکسپورټ عام عوام د پاره ډېر نقصان دی بالکل صحیح خبره ده سر دا دومره کبر امریکا کوي ګوره هلته ایران ته هم سترګې ښیي زه به دا وکړم ته به دا نه کې ته به نیوکلیر پروګرام نه جوړوې نو مطلب دا سر بدماشي نه ده بالکل بدماشي لکه ته د خپل اوس یو خودکفیلي د خپل علاقې او ستا په علاقه کې یو معدنیات روزي نو دا خو الله تعالی درکړي دي که نه نو زه یې تعالی وایم چې نه ولې بھائی دا به ماله راکې نو څنګه سر د دوی به ماته داسې ښکاري چې الله خو شته که نه الله څنګه چې روس ټوکړې شو د روس د امریکې به هم انشاءالله پته نه لګي خو صرف خبره همدغه ده چې موږ خپل مسلمانان مشهور یو شعر دی روس چې دی هغه امریکې مات کړو امریکې ماتول لپاره لا بل روس نه دی پیدا چینه اندازې بیکاره شان دي وہی کہنا کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے دا بلا سجی دا پدے نہ کی گئی من لا یرحم لا یرحم ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ خپل کو ټیک کړي دنیا کې چې کوم ځای زه برما ته تلم سره برما ابا خلک ما لیدلي دي هندوانو سره ناستوم د بودھ مت سره کرسچن سره ما دا مسله سره دا پولیټیکل مسله ده او یو ویډیو راوالو دا غزي او بس یو دینه کومه جوړه کوي خپل کوډ لګ ټیک کوي انسانیت ټولو کې خرڅ 80 سال مخکې کنه یو قوم ته د ځمکې یو ټوکړه پکار و هغوی واخسته په قربانیانو باندې نن دې ټوکړې ته د قوم ضرورت دی جي پنجابي هم شته پښتون هم شته سندي هم شته کشمیري شته خان هم شته چودري هم شته ملک هم شته شیعه هم شته سني هم شته ټول شته خو پاکستانیت څنګه چې دا خبره وکړه دې کې اول چې دې پسې ودرېږو خپل ملک سره خپل ریاست سره هغې سره ودرېږو خپل کور لږ ټیک کړو انشاءالله تعالی بیا په مزه د امریکایي شی نه دی سر خو چې خپل کور لګتي او لکه لږ خو دغه دی چې یو اتفاق پیدا کو اتفاق کولو کې خپل اتفاق پیدا کې بیسکس د مونږ چې کم دي کنه هغه لا ډیفاین نه دی ولا هغه لا ټیک نه دی نو څنګه لکه دغه وایم کنه چې د انسانیت خبره راشي د ایماندارۍ خبره راشي په دې کیسو کې هغه غیر مسلم زمونږ نه ډېر ښه دي جي سر جي تاسو لږ سټیټس وګورئ کنه په جمعتونو په حساب باندې زمونږ څلورم نمبر دی په عمرې په حساب باندې پهلا دی په حج په حساب زمونږ دویم دی د ایکسپریس رپورټ د مجموعي قومي پیداوار په حساب باندې ایمانداری په لحاظ کې سر جی نه دا پہلا نمبر 143 دروغ ہو ایمانداری په لحاظ سره ډېر سر جی دروغ ہو گئے پاکستان نائجیریا ایجپٹ 1 2 3 پاسپورت ستا لاندې کرنسی ستا دغه ایتھوپیا ته برابر ده نو یو شي پولیو صرف تا کې پاکستان افغانستان کې یو شي ز ریډیو کې سر تاسو کوم ټي وي کې اخبار کې
د جمعې خطبه کوم سر په ملٹی میڈیا دلته اسلام آباد کې زدا روزانہ نن میں تپوس یار کوئی ایک بات مجھے اچھی بتا دے جو ہماری اپنی ہے جس پر ہم فخر کر سکیں اور مونږ دنیا طویل شو چې یار دا کار مونږ کړی نو خپل کور لګ ټیکې سر ان شاء الله تعالی سر دا قائد اعظم هغه وخت ویلو یہ نو پاور آن ارتھ کین انڈو پاکستان هغه ویلو چې کہ اللہ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان نہ ہوتا وہ یہ نہیں بنتا تھا دا اللہ پاک جی قطر کې چې اسرائیل چې کم حمله وکړه کنه چې سعودي پاکستان ته یو کالو کو چې راشه دا څه ګپ نو سر جی د نظریه په بنیاد باندې په دې دنیا کې دوه ملکونه دي یو اسرائیل او یو پاکستان ارمګډن چې کله کېږي سر دا په مزه د هغې پسې او موږ پسې به ودرېږي بس موږ له پردي کورونه جنګ له نه دي تلل پکار که موږ تکړه مې خپل کور دپاره ښیي دا پردي جنګونه موږ له ډېر تاوان جی قاری صاحب روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی وہی برتے ہیں جولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی وہی برتے ہیں جولیاں سب کی آؤ بازارے مصطفیٰ کو چلیں گوٹ سکے جہاں چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے کل بھی ان ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں رک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں بے شک عذاب ٹلتے ہیں ان کا نام لے کر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مینوالو دلته اخلو یو وړک شان بریک او دوباره راځي ستاسو په خدمت بخیر رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان
ویلکم بیک. هم پښتون رمضان ترانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو او داسې خو کېدی نشي چې رمضان یا افطاري او مونږ د پخلی خبرې ونه کړو. نو مونږ سره دی افراسیاب. جی افراسیاب مونږ سیکنډ ډش څه پخو؟ جی مومنه زمونږ سیکنډ ډش چې دی د هغې نوم دی بابر پاستا. بابر پاستا؟ جی او دا به مونږ جوړو په ډالډا کې او دې سره مونږ چې کوم پاستا برانډ دی هغه دی بیک پارلر. بیک پارلر سبھی کھاتے ہیں. جی او د دې دغه دی سپانسر بیک پارلر. یس دے بیک پارلر سبھی کھاتے ہیں اینڈ دا به مونږ جوړاو ډالډا کوکنگ آئل کې جہاں مامتا وہاں ډالډا. او دا کچن کوم یو دی جی مونږ سره؟ دا دے شیزی کچن اینڈ انٹیریئر. شیزی کچن اینڈ جی ہمارے ساتھ گیسٹ میں موجود ہیں ایک نہایت قابل تعریف شخصیت ڈاکٹر سماب صفدر صاحبہ. ڈاکٹر سماب صفدر صاحبہ نے MBBS کیا. آپ ایک سرٹیفائڈ فزیشین ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے FCPS ٹریننگ ان نیوکلیئر میڈیسن کی اور ڈپلوما ان پبلک ہیلتھ میں کیا. ہم آپ کو اپنے پروگرام بخیر رمضان میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ مومنہ. سب سے پہلے آپ کو اور سب دیکھنے والوں کو میری طرف سے رمضان مبارک. تھینک یو سو مچ. جی ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ جی الحمدللہ. آپ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ٹھاک. جی رمضان المبارک کے حوالے سے ہمیں بتائیے نا کہ کافی کیونکہ اب جیسے 10 رمضان ہونے والے ہیں اور آلموسٹ پہلا عشرہ کمپلیٹ ہونے والا. ہاں وہ ڈیفینیٹلی جو اب یہ رمضان بڑھے گا تو وہ ایک ڈیفیشنسیز تو ڈیفینیٹلی آتی ہیں باڈی میں. تو کیا ڈائٹ ہونی چاہیے, کیا ڈائٹ پلان ہونا چاہیے, کیا نیوٹریشنسٹ آپ کیا اس کو وہ کریں گے جب افطار کرتے ہیں تو؟ جی ایکچولی رمضان یا رمضان کے علاوہ دونوں سچویشنز میں ایک متوازن اور غذا سے بھرپور ڈائٹ کا انٹیک جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے ٹو بیٹ دوز نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز. جیسے آپ نے بتایا کہ عشرہ کمپلیٹ ہونے والا ہے اور نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز جو ہیں وہ باور اپنے آپ کو کرانا شروع کر دیں گی. ایسا نہیں ہوتا کہ رمضان کے 10 دنوں میں یا 30 دن جو ہمارے رمضان المبارک کا پورا مہینہ ہوتا ہے اس میں وہ نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز اسی ٹائم پہ ڈیولپ ہوتی ہیں. کنٹریری ٹو دس بلیف جو عام عوام یہ سمجھتے ہیں کہ شاید رمضان میں زیادہ جو ہے وہ ویکنیس ہو گئی ہے یا کمزوری ہو گئی ہے. آپ کی پہلے کی ویکنیسز ہوتی ہیں جو مینیفیسٹ کرتی ہیں ڈیورنگ رمضان المبارک یا ایسا ٹائم جس پہ آپ کا فوکس کیلورک ڈینس فوڈ ہوتا ہے. جیسے پورا دن روزہ رکھنے کے بعد آپ کے دسترخوان پہ جو بھی فرائیڈ آئٹمس یا کیلورک ڈینس فوڈ ہے وہ پڑی ہوئی ہے اور آپ وہ اپنے آپ کو اس میں انڈلج کرتے ہیں اور وہ کھانا شروع کرتے ہیں تو وہاں پہ زیادہ مسئلے مسائل ہمارے پاس شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کی نیوٹریشنل ویلیو جو ہے وہ کم ہے. اس میں امپورٹنٹ یہی ہوتا ہے کہ آپ پروٹین رچ اینٹی آکسیڈنٹ رچ جو فوڈ ہے وہ لیں. کاربوہائیڈریٹس جو ہیں ان کا تناسب تھوڑا سا کم کریں. آل ٹوگیدر چھوڑنا اس کا حل نہیں ہوتا. آپ ہیلدی فیٹس اور کاربس جو ہیں ان دونوں کو لے کر چلتے ہیں تو آپ ایک بیلنسڈ فوڈ گروپ کی ڈائٹ کو لے کر چلیں. اس کے علاوہ ہائیڈریشن پلیز اے ویری وائٹل رول. ہائیڈریشن along with electrolytes, good electrolytes وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جی نمکین ضرور لینا چاہیے. اگر آپ بلڈ پریشر جس کو فشار خون کہا جاتا ہے اس کے مریض نہیں ہیں تو پھر آپ ہائی بلڈ پریشر اگر آپ کو ایشو نہیں ہے تو آپ اپنے الیکٹرولائٹس کو بیلنس رکھیں. لیمونیڈ لے لیجیے نمک یا لیمو پانی میں ڈال کے. اپارٹ فرام شگری آئٹمس جو ہیں یا جو آپ کے کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں ان کو اوائڈ کر کے آپ نارمل واٹر یا آپ اپنے الیکٹرولائٹس والے واٹر کو زیادہ فوکس کریں. ڈاکٹر صاحب آپ نے ڈپلوما ان پبلک ہیلتھ کیئر میں کیا ہوا ہے تو اس کا خیال آپ کو کیسا ہے؟ ایکچولی ڈیورنگ مائی MBBS ڈیز ہمارا ایک سبجیکٹ ہوتا ہے کمیونٹی میڈیسن جس میں آپ جو آپ کی کمیونٹی ہے اس کی ہیلتھ کے اکارڈنگلی آپ اس کے وزٹس بھی کرتے ہیں اور آپ اس کو اسٹڈی بھی کرتے ہیں. تو پاکستان کے اندر جو مینلی چائلڈ اور ریپروڈکٹیو ہیلتھ کا ایشو تھا وہ گائنیک اور کمیونٹی میڈیسن دونوں کو اوورلیپ کرتا ہے اور پبلک ہیلتھ آپ کا پلر ہوتا ہے تمام کلینکل اور نان کلینکل اسپیشلٹیز کے لیے. تو وہ انٹرسٹنگ بھی تھا اور اس میں ایک فیکٹر یہ بھی تھا کہ اس پہ کام جتنا کیا جائے وہ کم ہے ہماری پاکستان جیسی کنٹری میں جو ہماری ڈیولپنگ کنٹریز ہیں. اور دوسری اہم بات کہ اپارٹ فرام پبلک ہیلتھ کا ڈپلوما ایم اے سرٹیفائڈ اسٹیٹک فزیشین جو ڈرما اور اسٹیٹک میڈیسن کو کمپنسیٹ کر رہا ہے انکمپس کر رہا ہے اور میرا FCPS جو ہے وہ نیوکلیئر میڈیسن میں ہے. تو آئی وانٹیڈ ٹو بیٹ دس نوشن کہ ایک ڈاکٹر ایک ہی چیز میں اچھے سے اسپیشلائز کر سکتا ہے. ایٹ دا ایج آف 31 میں نے ان تینوں چیزوں کو ساتھ لے کر چلی ہوں اور ابھی لے کر بھی چل رہی ہوں. تو دیٹ از واٹ فیمیل امپاورمنٹ از آل اباؤٹ. ڈاکٹر صاحب آج کل کی جو ہماری نئی جنریشن ہے نا وہ بہت زیادہ جی اپنی صحت کو لے کے بہت کانشیس ہے اور جم کی جو ہے نا بڑے دیوانے ہیں ہمارے بچے
اور وہاں جا کے ان کو ایک ہی چیز سکھائی جاتی ہے کہ جی آپ نے پروٹین انٹیک بہت لینا ہے. بچوں کو وے پروٹینز پہ لگا دیتے ہیں جی, وہ جی صرف چکن ہی کھا رہے ہیں اور یہ کھا رہے ہیں, تو اور اس کے جو ہے نا بہت زیادہ سائیڈ ایفیکٹس بھی آئے ہیں, بڑی ارلی ایجز میں ڈیتھ بھی ہوئی ہیں اس طرح کی, جو اسٹیرائڈز بھی وہ لوگ کرتے ہیں یہ وہ. مجھے صرف آپ ان کو صرف تھوڑا سی یہ اویئرنیس دی دیجیے کہ ایکسیس آف پروٹین جب آپ انٹیک کرتے ہیں تو اس کا ڈرا بیک کیا ہے؟ ایکسیس آف پروٹین, دیکھیں پروٹین جب ہمارے پاس باڈی میں آپ کا ایکسیس آتا ہے تو آپ کی باڈی کا ایکسکریٹری سسٹم یا تو رینل ہے یا ہیپیٹک ہے, ٹھیک ہے, گردوں سے یا تو آپ کی ایکسیس چیز ایکسکریٹ آؤٹ ہوگی, اور ہر پروٹین یورک ایسڈ میں کنورٹ ہوتا ہے اور پھر ایکسکریٹ آؤٹ ہوتا ہے. تو جب آپ کے گردے وہ کیپیبلٹی ہی نہیں رکھ پا رہے کہ آپ اس پہ لوڈ اوور لوڈ کیے جا رہے ہیں ان دا ٹرمز آف پروٹین, ناٹ اونلی پروٹین, جیسے آپ نے بالکل یو ہیو رائٹلی مینشنڈ کہ اسٹیرائڈس کا فیکٹر بہت زیادہ ہے. تو اسٹیرائڈس تو آپ کے فزیولوجیکلی باڈی کے ہر سیل کو جا کے افیکٹ کرتا ہے, اور ایم یہ ہوتا ہے کہ شارٹ پیریڈ میں ہم زیادہ اچیو کر لیں. ایگزیکٹلی, اور وہ سسٹینیبل اچیومنٹ نہیں ہوتی, وہ سسٹینیبل اچیومنٹ بھی نہیں ہوتی ایز لانگ ایز یو آر آن اسٹیرائڈس. آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے, لیکن اسٹیرائڈس کے اپنے کافی ڈرا بیکس ہیں آپ کے ان ٹرمز آف انسولین ریزسٹنس, آپ کا ہائپر گلائسیمیا, یہ ساری چیزیں اسٹیرائڈ لے کر آتا ہے, ہرسٹزم, ہیئر فال, یہ سب چیزیں جو ہمارے ینگ میلز میں بہت زیادہ کامن ہے, جو ہم ڈے ٹو ڈے دیکھتے ہیں, وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے. اس میں جو پروٹین انٹیک ہے وہ آپ کی بی ایم آئی کے اکارڈنگلی ہوتا ہے. نیوٹریشن از ناٹ, دو اٹس ناٹ مائی فیلڈ, بٹ آئی ووڈ لائک ٹو مینشن دس تھنگ کہ آپ کے بی ایم آئی کے اکارڈنگلی کیلورک انٹیک ہوتا ہے, جس میں پروٹین, کاربس اور فیٹس, تینوں چیزیں, تینوں سب گروپس ایڈڈ ہوتے ہیں. تو یو شوڈ آلویز اسٹے ان دیٹ لمٹ, اور بہت احترام اور عزت کے ساتھ کہ صرف آج کی جنریشن میں جو ہے وہ ہیلتھ کانشیس نہیں ہے بچے, ماشاء اللہ ہم آپ کو بچپن سے اتنا ہی تر و تازہ اور اللہ اکبر. اچھا یہاں جو بھی آ رہا ہے نا وہ یہی کہہ رہے ہیں. یہ ابھی آپ کے سامنے ہے, یہ میں پچھلے 5-10 سالوں سے مجھے جو ڈیلی کوئی ملتا ہے وہ سلام بعد میں کرتا ہے جی آپ بس, آپ تو ہم چھوٹے سے دیکھتے تھے سب. آپ بالکل ویسے ہی ہیں. لیکن شو معلومه چې ځواني هم د کار سي هغه زموږ نه پاره I swear یہ آپ لوگوں کا پیار ہے, محبت ہے, اور میں کیا کہوں بھائی, میں کیا آپ کی مینٹیننس ہے, نو ڈاؤٹ ان دیٹ, آپ کی ویل مینٹیننس ہے. جی مینٹین کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, نو ڈاؤٹ مینٹین کرتے ہیں, اور محنت ہر ایک کو کرنا چاہیے. بے شک. تو تھینک یو جی ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. ابھی آپ ہمارے ساتھ ہیں, ہم آپ سے مزید گفتگو کریں گے. جی مومن صاحب, کستاز اجازت بھی نہیں دی حوالے سر جی اسلامی تعلیمات سے دی جی بالکل بالکل. نو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جی من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه. جو انسان چې دروغ او پاغه باندې عمل د دروغ کارونه نه پریدي, نو الله ته ضرورت نشته چې د خوراک او اسکاک پرې دی. دروازه دروغ نه وایو, نو جماعت نه پس مونږ ته د اجازت نه دی چې مونږ دروغ شروع کو. دروازه ته کانه نه خوري, رو جماعتی کے تحت دا اجازت نہ دے چھے تب بس دس شروعوں کا چھے بالکل بھی ابرک نہ آلے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ہوتا فرمائل چھے مومن نے اپنے پیٹ سے برا کوئی کھانا کبھی بھرا نہیں ہے, اور مومن کی وہی کمر کو سیدھا رکھنے کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چند والے کافی ہے. اور آگی تا سے ویل چھے دا مسلمان انسان پکھیٹا کے درے خانی دی, سنن ابن ماجہ کی دار روایت دی, انسان په خېټه کې درې خانې دي, یو خانه هوا ده پاره, یو اوبو ده پاره, او یو چې کوم دی صرف خوراک ده پاره. نو زه به دې کې دا وایم اسلامي تعلیمات هم د دې چې څه خورئ نو لږه ګزاره کوئ, بس په مزه مزه چلیږئ, एकदम چې تاسو دا د هغې هغه فلسفه ختم شي جي چې فاسټنګ تاسو هسې د اسلامک پوائنټ اف ویو نه دغه نه هسې بوکې رہنے کے فائدے که نه, د فاسټنګ څه بینیفټس دی. نو تاسو وګورئ, تاسو ته پته ولګي دا هغه ټول بینیفټس جی سر جی هغه بیخي ختم شي جی. دا خو غیر مسلمانان هم د دې سیس چې کوم اعتراف کوي. زه ډېر شوق سره ګورم دا انډین آیورویدک, هغوی خپل یووي جا مل آسن, اکړو آسن, دا مونږ چې اتحیات کې کینو, دس از دا بیسٹ پوسچر. آپ سجدہ کرتے ہیں, اس کا اپنا ایک اللہ تعالیٰ نے ایک باڈیلی جو ہے نا اس کو آپ امپیکٹ پڑتا ہے. اور وہ روزے کو بولتے ہیں اپواس, ڈیٹاکس کرنے کے لیے آپ ہفتے میں 2 دن اپواس کریں, مین روزہ رکھیں. مطلب یہ چیزیں جو قرآن پاک میں کتنے ہزار سال پہلے اللہ پاک نے فرمایا, سائنٹیفکلی آج پروف ہو رہی ہے. اور یہ خبر دے کہ سر جی دا نروس سسٹم نے دے سر جی دا ودن سیکنڈز کار کئی چې موږ کله دا خوراک وکړو که نه جي دا معده د دماغ ته 15 منټ پس کال کوي چې زه ډک شوی ما جي آی سیټ جو ورباندې کار کوي دی کې 15 منټس لګي او 15 منټس کې موږ کار وران کړي چې کله پورې میسج ځي
چیرې ته بس وکړه نو هغې نه مخکې موږ دا کار کړي نو دې ته هم لږ خیال کوئ او دې لپاره حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چند نه والې لږ او دغه پرېږدئ لږ که نه نو دا اسلامي مونږ خو نن سبا داسې کوو چې افطاري وشو بس شروع شو او هغې نه پس بیا مونږ مطلب هغه شو بریک نه لګي او پښمنۍ کې هم که تاسو وایي مونږ اوښ په شان نه یو چې مونږ به دا اوبه سټور کړو یا کانه به مونږ سټور کړو زمونږ هغه سسټم نه دی نو دې کې لږه ګزاره پکار ده ادروایز فلسفه به یې ختم شي جی مومن صاحب څنګه چل دی جی دا غلی ناس یار دا مکه وای کنه لګ انټرپریټ کوی ځواني هم د کار چیز ته وګوره زما علمیه دا چې ما ته هر چا چې کوم دی په وړکواله کې کتلی زه په ځوانۍ کې چاونه لیدم دربار صاحب تاسو هم جی تاسو هم د مونږ سره د خلکو سره چې څه خوراک کې احتیاط کوئ واک کوئ جم کوئ ایکسرسائز کوئ دا مونږ سره دیکھیں جی زما ډېر آرګینک روٹین ہے ڈاکٹر صاحب پشتو سمجھ آتی ہے آپ کو نہیں کچھ ورڈز بیچ میں سے انہوں نے کہا آپ اپنی طرف سے ذرا انپٹ دیں میں بتاتا ہوں آپ کو جی میں کیا کرتا ہوں میرا سر 2 ٹائم اور کہتے بھی ہیں 2 وقت کی روٹی یہ 3 وقت کی کہاں سے آئی 2 وقت کی ہوتی ہے انگریزوں کو 1 بگ میل ہوتا ہے ہاں 1 بگ میل ناشتہ بادشاہوں والا ٹکا کے سب پراٹھا یہ وہ اچھا اس کے بعد پھر دوپہر میں ہلکا سا کوئی فروٹ اور جو مین میل ہے نا شام کا وہ مغرب کی نماز کے وقت میں لے لیتا ہوں ٹھیک ہے اس کے بعد میں اگر مجھے کوئی بھوک لگے تو میں ہلکا سا کوئی فروٹ کھا لوں گا لیکن میں اوائڈ کرتا ہوں ٹھیک ہے جی چائے میں نے بالکل چھوڑ دی ہے گرین ٹی میں پیتا ہوں ورک آؤٹ میں لازمی کرتا ہوں نماز الحمدللہ پڑھتا ہوں اللہ سے بڑا اسٹرانگ تعلق ہے اور یہ ہے کہ اب گھر کا کھاتا ہوں کوشش ہوتی ہے کہ گھر سے کھائیں د کور چې سم تاسو ته ملاویږي که نه هغه خورئ او بس د مور او پلار ادب کوئ او دلته خو نن سبا ماشومان څه کوي چې بس مور پلار وده شي که نه او آرډر ته لګیا شي نشي ویښوالي کې پیسې ته نه غواړي جی مومن صاحب چائنیز چې دی هغه ما چائنا کې اوس زه جون کې من چائنیز د خوراک حوالے سره ډیر هیلدی دي ڈاکٹر صاحب چونکہ اردو اسپیکر ہے تو میں 1-2 الفاظ بول لیتا ہوں چونکہ آپ نے بچوں کے جم کی بات کی یہ جو اسٹیرائڈ والا کانسیپٹ ہے میں جب 1 سال پہلے جم گیا کیونکہ ایک ٹینس انوائرمنٹ تھا میں الجزیرہ کے لیے کنٹریبیوٹ کر رہا تھا پھر مشرق کے شوز چل رہے تھے اور ڈان تو میرا پرائم ادارہ تھا تو وہ بندہ وہ 2 بوٹل اٹھا کے آیا میں نے کہا یہ کیا ہے پہلی بار میں نے کہتے یہ بیٹا میں نے کہا یہ کس طرح ہوتے کہتے تمہاری باڈی بنے گی میں نے کہا بھائی میں نے باڈی نہیں بنانی میں صرف اسٹریس کو ریلیز کروں میں جم اس لیے آیا ہوں اب اس کو 2-3 کمپنیز والے پکڑ لیتے کہ یار جم میں 2-3 بندے پکڑو ہمارے اسٹیرائڈ ویج ابھی جو WHO کی ریسرچ ہے نا کہ اس نے پاکستان میں ریسرچ کی ہے کہ جو 40 سال سے کم لوگ ہیں جن کو ہارٹ اٹیکس ہوئے 100 لوگ ان میں سے 93% وہ لوگ کیسز ہیں جن کے کھانے اور سلیپنگ کے درمیان گیپ جو ہے وہ 2 گھنٹے سے کم تھا ان کو ہارٹ اٹیک ہو تو یہ ایک بڑا المیہ نور بس روزہ روانہ تھا ارباز خان او نجیبم وی ما د خلک وی چر ته نه زړېږي کنه ډېر خمل ګری د پینځ شپږو کالو نو اړیس زه خو د افطار زه خو لکه کلیوال سړی مو د غرونو ماشاءالله نو زمونږ ته په مومنت کې نه دی کلو کې نو هلته غوښه او قوروا خامخا پخېږي زم دلته چې پهله ډوډۍ خورم هغه چې روټۍ پکې ماته کی اصل کې د خوروا کلچر پکار دی جی ګوره مونږ چې کله غوښه پخو که نه هغه او چې تلکاری پکې جوړه جب شوربا بناتے ہیں تو اصل چیز تو ساری جو نیوٹریشن ہے وہ تو شوربے میں آ جاتی ہے ہم ابھی بھی جو ہے نا بوٹی کو سمجھتے ہیں اس میں طاقت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شوربا بنائے پانی تھوڑا زیادہ کر دیں ہمسایوں کے لیے بھی اس میں ہو جائے جی جی بالکل یہ تو بڑی اچھی بات ہے نو خبر دادا چې هغه مونږ ته پکار دی چې مونږ واپس خپل هغه کلچر ته لاړ شو نه هغه خپل دغه ته هغه دیسی چې کوم سسٹم ہو ارباز خان چائنا کی اسپانسرڈ مطلب اسٹیٹ وزٹ مانتے رہے جون کے ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا اردو پشتو مکس کروں جی شور تو ہمیں تو عادت ہے کہ 9-10 بجے اٹھے یا 11 بجے تو وہ وہاں پہ چائنا میں 6:30 پہ صبح ناشتہ آپ کو ہو جاتا تھا اور پھر 11:30 پہ آپ کا لنچ ہوتا تھا پھر اس کے بعد چائنیز سو جاتے ہیں 2 گھنٹے کے لیے اسے وہاں پہ نیپ جو ہے نیپ ٹائم بہت مشہور ہے اور پھر رات کا کھانا 6 بجے ہوتا تھا چائنیز اتنا زیادہ کھانا کھاتے تھے میں تصور ہی نہیں کرتا لیکن بہت ہیلدی کھانا تھا اب جو چائنیز ہے جو چائنا کے اپنے شہر ہیں وہاں پہ موٹاپا نہیں ہے گنجا پن نہیں ہے رنکلز نہیں ہے کیونکہ بیکری آئٹمس نہیں ہے پکوڑے نہیں ہے سموسے اب جب وہاں پہ کاشغر آتے ہیں مسلمانوں کے علاقے میں ارومچی تو وہاں پہ پھر بڑے پیٹ رنکلز گنجے سر کیونکہ وہاں پہ بیکری آئٹمس میٹھا یہ چیزیں شروع تو بہت بڑا ڈفرینس ہے جی بالکل اکثر پوچھتے سر کوئی چیزیں وہ زیادہ کھاتے ہیں نا
मैं अक्सर पूछता हूँ रोजे तो अल्लाह ने फर्ज किए, पता नहीं पकोड़े किसने फर्ज किए। हम इंसानों ने पकौड़े हमारा कल्चरल मेरा ख्याल है उसमें लाजमी इन्फ्लुएंस जुज़ आता है, है, लाजमी। लाजमी है। बाकायदा अगर कोई आपको इनवाइट करता है ना इफ्तार पे और आप जाएं और वहाँ पकोड़े ना हो तो यार ये क्या, इसने हमारी इज्जत ही नहीं की। Exactly. Incompleteness of soul. خدا دې چې دسترخوان باندې به پکوړې نه پکوړې چیرته دي نشته پکوړې دا څنګه जी डॉक्टर साहब, आजकल क्या सबसे ज्यादा मतलब न्यू जनरेशन में क्या डेफिशिएंसीज बहुत आ रही हैं और किस किस्म के जो अलामात ज्यादा जाहिर हो रहे हैं जो कि अलार्मिंग है? अच्छा, सबसे पहली तो जो अगेन माजरत के साथ जो न्यू जनरेशन में डेफिशिएंसी है वो पेशेंस की कमी है, साबिर नहीं है, सब्र की कमी है सबसे पहले। उसके बाद ग़िज़ाई डेफिशिएंसीज का आप यकीनन पूछ रहे होंगे, उसमें आयरन डेफिशिएंसी तो हमारी ख़वातीन में, फीमेल्स में इरिस्पेक्टिव ऑफ द एज, चाहे वो चाइल्ड बेयरिंग एज वाली ख़वातीन हैं कि नहीं हैं, प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं, हामला ख़वातीन हैं, ज़िचकी के दौरान ख़वातीन की अमवात हो जाती हैं, वो आयरन डेफिशिएंसी तो उसमें है ही है। उसके अलावा आयोडीन की डेफिशिएंसी, क्योंकि न्यूक्लियर मेडिसिन वाला कंपोनेंट बीच में मैं मेंशन करना चाहूँगी, थायराइड के डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा कॉमन होना शुरू हो गए, इंक्लूडिंग थायराइड कैंसर। और रिसर्च प्रूवन जो है वो यही है कि थायराइड कैंसर बहुत नीचे था पहले हमारे पास लिस्ट में जो पाकिस्तान में कैंसर्स थे, इवन वर्ल्ड वाइड भी, और अब वो बहुत ज़्यादा ऊपर आ रहा है। वो आयोडीन डेफिशिएंसी है, आपका हाइपोथायराइड मरीज़ रह जाते हैं। उसके अलावा न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज में विटामिन डी डेफिशिएंसी है जो फीमेल्स और मेल्स दोनों में बहुत कॉमन है। उसके अलामात को हम अमूमन बालों की अलामात या स्किन की अलामात या थकन थकावट इस चीज़ों के साथ उसको हम लिंक करते हैं, लेकिन अमूमन हर पेशेंट जो हमारे पास वॉक इन में भी आता है अपने किसी ना किसी कंसर्न को लेके मोस्टली वो विटामिन डी डेफिशिएंट होते हैं। तो ये 3-4 डेफिशिएंसीज हैं जो बहुत कॉमन है हमारी कम्युनिटी में। अवेयरनेस है पेशेंट्स को, लोगों को, लेकिन अभी भी काफ़ी जो एरियाज़ हैं उसमें जैसे आपके रूरल एरियाज़ हैं, देही इलाके हैं, उनमें इस चीज़ पे वर्क करने की काफ़ी ज़रूरत है। हमारी एक राइटर हैं बड़ी अच्छी, तो उनसे अक्सर बात होती है, तो 2-3 दिन उनसे बात नहीं हुई, तो मैंने कहा क्या हुआ? कहती जी मेरा 9 साल का बेटा है, उसको डायबिटीज़ जो है ना वो डायग्नोज हुई। तो ये कैसे, ये कोई जेनेटिक्स होता है या 9 साल के बच्चे को? एक्चुअली डायबिटीज़ 2 तरह की होती हैं, अगर मैं उसको थोड़े लेमैन टर्म में लेकर जाऊँ, एक को हम टाइप 1 डायबिटीज़ कहते हैं और एक को हम टाइप 2 डायबिटीज़ कहते हैं। जो टाइप 1 डायबिटीज़ होती है वो मोस्टली बाय बर्थ या अर्ली ईयर्स में जो है वो सामने आती है। उसमें जो आपकी पैंक्रियाज हैं या लबलबा है वो इनहेरेंटली यानी बचपन से ही रेजिस्टेंट होता है या तो इंसुलिन को, या इंसुलिन बना ही नहीं रहा होता। उसकी ट्रीटमेंट में सिर्फ हमारे पास इंसुलिन की ऑप्शन होती है। वो पेशेंट्स ज़ियाबतीस के, वो वाले मरीज़ जिनको ज़ियाबतीस टाइप 1 होती है, वो कभी भी आपकी ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स या जो दवाइयाँ होती हैं, गोलियाँ होती हैं, उसको रिस्पॉन्ड नहीं करते। तो बच्चों में ये टाइप 1 डायबिटीज़ होती ही लाइक स्टार्टिंग ईयर्स में है आपकी, या तो सिंस बर्थ होती है या आपकी अर्ली प्यूबर्टी से पहले वाली एज में डायग्नोस होती है। तो मैम ये मतलब ऐसी चीज़ है कि जो कभी ख़त्म नहीं होती, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं थ्रू डाइट, थ्रू मेडिकेशन? हल नहीं है जी बिल्कुल ऐसे ही है। और जो हमारे पास पेशेंट्स मोस्टली वैसे भी आते हैं, उनको हमेशा मैं एक बात ये करती हूँ, और अब मॉडर्न साइंस भी इसी बात पे मेरा ख्याल मुत्तफिक है कि डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन ये 2 चीज़ें जो मॉडिफाइबल डिजीज़ हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, ये मेटाबॉलिक डिजीज़ ज़्यादा हैं। आप इसको अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से सबसे पहले कोशिश करें कि इसको कंट्रोल किया जा सके। लेकिन टाइप 1 डायबिटीज़ जैसे आप ने मेंशन किया यंग एज में, उसकी ट्रीटमेंट में इंसुलिन रहेगी। जी जी ठीक है, क्योंकि बॉडी रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रही जो आपकी अंदर से इंसुलिन बन रही है उसकी। जी बिल्कुल सही है। जी अफरासियाब खान पोजीशन दे यस सर زمونږ پاسته د پاره چې کوم بیک پالر سپیګیټي دی هغه مونږ بوایل کی او د سره سره خپل کتونکو ته د دې یو شورت ریسیپي وایو. بابر پاستا د نوم تاسو به هم سوچ کوئ چې دا څنګه نوم دی. دا یو فیمس برانډ دی سر ریسټورنټ د کراچۍ. هلته به کینګ بابر اعظم زمونږ چې کوم کرکټ کیپټن دی هغې به هلته تلو، نو دا پاستا نن سبا کیپټن نه دی کنه، आउट ऑफ फॉर्म جی جی فارمر کیپټن چې کوم کنه هغې به ریسټورنټ ته تلو، دا پاستا د هغې خوښه شوې وه، نو هغې ریسټورنټ په هغې پاستې باندې بابر پاستا نوم کېدولو. صحیح صحیح. دې پاستا کې ما وکتل تاسو چې الیو آیل هم اچولی دي. او جی دا مونږ دې دپاره مونږ ډالډا
ऑलिव ऑयल यूज को, خواہ خواہ سے ڈالڈا ऑलिव آئل ہاں یس جہاں مامتا وہاں جہاں ڈالڈا. مامتا وہاں ڈالڈا. جی ٹھیک شو جی افراسیاب خان بالکل مو صحیح ہوئے جی مینوالو دلته خلو یو وړه شان دمه او دوباره راځو تاسو په خدمت کې. بخیر رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان. ویلکم بیک. ہم پښتون رمضان ٹرانسمیشن په خیر رمضان کې یو ځل بیا مونږ تاسو ته هرکلی وایو. جہاں مامتا وہاں ڈالڈا. ہر ماں چاہتی ہے کہ کھانا ٹیسٹی بھی ہو اور نیوٹریشیس بھی. جس میں ڈالڈا کوکنگ آئل دیتا ہے ان کا بھرپور ساتھ. ڈالڈا کوکنگ آئل وٹامنس اے ڈی اور ای سے فورٹیفائی پلس اومیگا 3 اینڈ 6 مطلب ہیلتھ بھی اور ٹیسٹ بھی دونوں ایک ساتھ. اور مونږ سره د کچن کې آفرا صاحب صاحب. جی آفرا صاحب صاحب زمونږ کوکنګ څه حالات دي؟ جی مومنه زمونږ دویم ډش چې کوم دی هغه د بابر پاستا. د دې هسټري خو مونږ خپل کتونکو ته وویلو خو د دې چې کوم شارټ ریسیپي ده هغه به مونږ دې ته ووایو. د دې دپاره مونږ ته بیک پارلر سپیګیټي پکار ده او د دې چې کوم بیس دی هغه دی پیپرونی یا ساسیجز. خو چونکې مونږ دلته پیپرونی یوز کوو که تاسو سره ساسیجز وي نو هغه هم یوز کوی شي. د کریم بیس او ټومیټو سوس بیس پاستا ده کمبینیشن دی. د دې پاستې سوس چې کوم دی بیک پارلر پاستا سوس مونږ سره دی ریډ سوس دا به یوز کوو او یو کپ پاستا دا بیک سوس. پارلر سوس چې دی دا الریډي ریډي جی دا آلریډي ریډي دی کې ټول انګریډینټس پراپر یو کمپلیټ ریسیپي ده دی کې. جی بابر پاستا. جی مومن صاحب کرکٹ باندې څنګه څه شوق موک لري کرکٹ کنه؟ ګور مې رینډملی کرکٹ ولا ګټه زیو بس کرکټ خو پاکستان خلک ډېر زیات پکار دي چې څنګه د دوه میچونه وشو خاص کر د انډیا خلاف. اوس هماغه سچویشن دی فلان بایلی دی دی وګټي او ورځ د باران شي نو کې دی شي انګلند خلاف نو یو صورتحال دی په خلک ډېر دغه دي مطلب دس دی چې بابر مسلسل آؤٹ اف فارم دی د هغې باوجود لکه هغه اوس هم په ټیم کې شامل دی. یا د بابر اعظم چې دی فخر حالانکه فخر هغه ورځ یو گیم کې ډېر ښه سکور کړو خو پکار دی هغه ته چانس ورکړي. او د دې علاوه که تاسو وګورئ نو د شاداب هم هغه رنګې کارکردګي نشته. T20 ته د ټیم جوړی تا ته پته نه چې لکه تا سره د ون ډے فارمیټ خلک دي یا د ټیسټ فارمیټ خلک دي هغه اوس ډیلیور کولی نه شي. لکه اوس ته وګورئ ښه د انګلینډ خلاف 170-180 جوړېدی شو ایزیلی او هغې میچ هم ګټلی چې اخري اوور کې 4 رنز پاتې شي که چېرته بالکل هغه کپتان کپتان چې دی د هغه ډېر پورلی کارکردګي وه او بیا د دې نه علاوه سلمان علي آغا بیا د بابر اعظم ته وګوره نورم لکه سر کیپټنسي ډېر کاؤنٹ کوي سر ډېر زیات کاؤنٹ کوي لایک یو هیو ټو سوئچ ود ان د مومنٹ د سینیریو کرنٹ څه دی سر دی رویز راجا ویری رینونڈ فیس ان پاکستان او ډاکټر نومان د کرکټ هغوی یو انالیسس زما ډېر خوښ شو. هغوی دا وایي چې په انډیا کې چې کله یو ټیم چې دی یو پلیئر چې دی هغه نشي ډیلیور کولی نو هغه ته به وایي چې ته لاړ شې ته ډومیسټک وکړه هلته پروف کا چې ته یو ښه پلیئر یې خپله کارکردګي د 50 میچونو 60 میچونو وښیه نو بیا به تا موږ ټیم ته راولو. دلته هغه معیار چې دی هغه نه دی. لکه اوس دا ورلډ کپ ختم شو مطلب دا ورلډ کپ به ختم شي بیا به پی سی ایل شروع شي آی پی ایل او پی سی ایل جو کم دی پی ایس ایل چې شروع شي هغه کې به بابر دوه چکي وي بیا به ټیم ته راشي واه به خلکو نه به ورلډ کپ چې دی هغه مکمل هیر شي. نو د دې دواړو تجزیه کارو یو انالیسس ډېر زبردست دی چې هغوی منټلی چې دی که نه کولیپس دي سایکولوجیکلی هغوی دا ګڼي چې کله ګراؤنډ ته لاړ شي هغه د انګلینډ خلاف وي که هغه د انډیا خلاف وي که هغه د نورو ټیمونو خلاف هغوی دا وایي چې موږ دا نشو ګټلی. که تاسو د انډیا په میچ کې کتلي بالکل تا ته ټیم ښکاره کېدو چې دا سایکولوجیکلی بالکل ډاون دی نشي کولی. خو بیا د انګلینډ خلاف ته وګوره ته بابر اعظم شاټونه راوباسه ته د سایم ایوب شاټونه راوباسه ته د سلمان علي آغا شاټونه راوباسه لکه یو شاټ د لوک شاټ هم ورکه بس منته دا یو ټیلنټ دی داسې نه کېږي که نه لکه وایي یو طرف ته دې نه ښکاري چې لکه ډېر سایکولوجیکلی کولیپسډ مطلب هغوی دی اوس د دې کرکټ هغه نه دي. نو اوس دا دی چې ریوایول به کېږي دا معیار بالکل نه چی د کلاړي د کارکردګۍ معیار چې دی هغه د ډومیسټک وي. سورب گنگولی هغه ورځ د پاکستان انڈیا میچ بارے کې دغه کولو چې یار اس نے کہا یار یہ بڑا میچ آ رہا اس نے کہا کون سا بڑا میچ بھائی انڈیا پاکستان کا بڑا میچ نہیں بھائی کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے کوئی کوالٹی کا میچ ہی نہیں ہے
بڑا میچ تب ہوتا تھا جب انضمام کھیلتا تھا, رمیز کھیلتا تھا, شعیب اختر کھیلتا تھا, شاہد آفریدی, یہ ٹیم ہوتی تھی جو ایک بڑا میچ ہوتا تھا. اب تو ہم ان کو کسی کھاتے میں نہیں. گنگولی کو خبر ہے چیزا کرنا ہے بندہ بالکل ٹو دا پوائنٹ تھا سر, اور کنسسٹنسی نشتا تھا نا. بندہ ہم میچوں نے کی T20 کی ورلڈ کپ کے پاکستانی یو گٹل ہے لکه به داسې انالیسس چې دی پروف کیږي چې موږ غرنګي نشو کولای. اوس مختلف وجوهات دي لکه شاهین چې هغه هیڅ پرفارمنس نشته سوا د لاست میچ نه. شب دغه چې دی دا سلمان مرزا له به اخري ورکول هغه نه موږ ته پته ولګي دا به که تاسو وګورئ نسیم شاه چې دی هغه ته نه چو په ټیم کې نو به د بوتلو ولي به یو سټریټجی چې محمد وسیم جونیئر دغه دی هغه ما په خل نه دی بوتل هغه نه دی بوتل. بہرحال چلو دام یو المیہ دا. جی ڈاکٹر صاحب آیا, آپ سمجھ تو جاتی ہوں گی تھوڑے بہت میں انٹرپریٹ کر رہی ہوں جو آپ بول رہے ہیں. ٹرائنگ ٹو کیا کاسمیٹک اور ہم جو اسٹیٹکس میں, یس آپ اسٹیٹکس میں بھی میرا خیال ہاں جی کرتی ہوں گی. جی جی وہ تو ضروری ہے. کوئی اگر کوالیفائڈ ڈاکٹر ہو نہ ہو, ہر کوئی کر رہا ہے, وہ کوالیفائڈ. ڈو یو ایگری کہ جتنے پاکستان میں اس وقت اسٹیٹکس کے کلینک کھلے ہیں, آپ میں 100% آئی کین بیٹ اپون کہ اس میں سے جو ہے نا 80% نان سرٹیفائڈ ہوں گے. ایگزیکٹلی نان سرٹیفائڈ ڈاکٹرز بھی, اور کچھ سیٹ اپس میں ڈاکٹرز ہیں بھی نہیں, جو الارمنگ سچویشن ہے. لکیلی لوگوں میں اسکوپ بہت زیادہ ہے, اس میں ایک اسکوپ زیادہ ہے, اور دوسرا جو ہماری نارمل سوسائٹی ہے, یہ کمیونٹی ہے, وہ کافی اپنے آؤٹر لک کو اور اسٹیٹکس کو اور ان چیزوں کو اچانک سے اہمیت دینا شروع ہو گئی ہے. اچانک تو نہیں کہنا چاہیے, آہستہ آہستہ جو ہے وہ اپ برنگنگ اس طرف ہوئی لوگوں کی, اور پیشنٹس باقاعدہ اپنی چوائس اور پروسیجر ساتھ لے کر آتے ہیں کلینکس میں. ابھی لکیلی جو گورنمنٹ آف پنجاب اس پہ کام کر رہی ہے کہ وہ کرب کر رہی ہے ایسے تمام انلیگل اسٹیٹک کلینکس کو اور سیٹ اپس کو جو وداؤٹ پراپر رجسٹریشن. جو خود عہدیداران ہیں وہ تو خود کہاں سے کروا کے آ جاتے ہیں, وہ جو ہم دل اور چمڑے دونوں کا علاج باہر, وہ تو امیزنگلی لوگ ہی حیران ہو گئے. وہ ہماری پنجاب کی ہیں وزیر ہیں جناب, جی جی امیزنگلی کہاں سے ہو جائے. دل اور چمڑے کا دونوں کا علاج باہر سے کرنا ہے نا. انسپائر ہوتے ہیں لوگ ہمیشہ سیلیبریٹیز کو دیکھ کے. جو بھی ہائر پوزیشن پہ کوئی ہوتا ہے, ہائر اتھارٹی پہ ہوتا ہے, ہمیشہ وہ آپ کا ایک رول ماڈل ہوتا ہے. میں بھی ارباز کو دیکھ کے جم جا رہا ہوں, میں بھی اس طرح ان کو تو ہم سب کافی عرصے سے فالو کر رہے ہیں, ہم ایج ہونا شروع ہو گیا, وہ ابھی تک ویسے ہی ہیں ماشاءاللہ. نہیں, آپ بھی عموماً جدھر جاتے ہوں گے وہ کافی اچھے پلاسٹک سرجن ہیں. تو اٹس آل اباؤٹ کہ کون آپ کے فیس کو اچھے سے, اور اس میں بھی اگر کوئی کوالیفائڈ بھی ہے تو ہمیشہ جو چیز میٹر کرتی ہے کہ کون آپ کے فیس کے پروپورشنس کو اچھا لے کر چل سکتا ہے. ہر پروپورشن ون سائز ڈزنٹ فٹ فار آل. اچھا چلیں, ایکسٹرنلی تو جو آپ پروسیجرز کرواتے ہیں وہ ٹھیک ہے, لائک فلرز ہو گئے, بوٹاکس ہو گئے, اور تھوڑا تھریڈ لفٹ ہو گیا. یہ جو انجیکٹیبلز آتے ہیں نا, وہ کولیجن لینے کے لیے وائٹننگ انجیکشنز, تو میرا خیال ہے کہ جو ایک چیز ڈائریکٹ آپ کی باڈی میں انجیکٹ ہو رہی ہے, بلڈ میں جا رہی ہے, بہت نقصان دہ نہیں ہے. اگر صرف ہم وائٹننگ انجیکشنز کی بات کریں تو یہ ایک میتھ اور مسکنسیپشن ہے. چلیں اچھی بات ہے آپ نے اس کو مینشن کر دیا, تو ہم اس پہ ہی اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. وائٹننگ انجیکشنز موسٹلی گلوٹاتھیون انجیکشنز ہوتے ہیں, برانڈ نیم ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اوبیسلی مین کمپوننٹ اس کا گلوٹاتھیون ہوتا ہے. گلوٹاتھیون ایکچولی از این اینٹی آکسیڈنٹ. یہ انیشلی کیمو تھراپی جن پیشنٹس کو دی جاتی تھی اس میں ایز این اینٹی آکسیڈنٹ کیمو تھراپی کے افیکٹس کو کم کرنے کے لیے یا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے دیا جاتا تھا, کیونکہ کیمو تھراپی جو پرانی کیمو تھراپی تھی وہ آپ کے ہیلدی سیلس کو بھی افیکٹ کرتی ہے, اور ابھی بھی کیمو جو ہے وہ آپ کے ہیلدی سیلس کو افیکٹ کرتی ہے, اور آپ کی سیلولر ایجنگ زیادہ کرتی ہے. تو یہ سیلولر لیول پہ ایکچولی جا کے افیکٹ کرتا ہے. یہ اس کا ایک بائی پروڈکٹ تھا وائٹننگ, اور الٹیمیٹلی ہماری ساؤتھ ایشین کنٹریز نے, ایشین کنٹریز نے اس چیز کو پک اپ کیا کہ یہ وائٹننگ یا برائٹننگ کے طور پہ ایکٹ کر رہی ہے. اسی طرح سے یہ امیونٹی بوسٹر کے طور پہ بھی ایکٹ کرتی ہے. آج کل نیڈ, آئی وی نیڈ تھراپیز یا جو ڈرگس ہیں وہ چل رہی ہیں, وہ بھی انیشلی آپ کے سیلولر لیول پہ جا کے آپ کی ATP پروڈکشن کو انہانس کرتی ہے, آپ کا میٹابولک بوسٹ اپ بھی کرتی ہے, اور آپ کی سیلولر ایجنگ کو بھی کم کرتی ہے. اس کے علاوہ آپ کے انرجی لیولز کو بھی بہتر کرتی ہے. تو اس کو صرف ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایگزیکٹلی, ہاں اوور لوڈ اگر آپ کو آلریڈی
बॉडी के अंदर कोई इशू चल रहा है, आपके लिवर फंक्शन टेस्ट या रीनल फंक्शन टेस्ट ख़राब हैं, पहले भी हमने डिस्कस किया कि बॉडी से एक्सक्रीशन के रूट्स दो ही होते हैं, या तो हेपेटिक लिवर वाला जिगर वाला रूट होता है या गुर्दे का रूट होता है। अब एक ऐसी चीज़ जो डिटॉक्सिफिकेशन कर रही है या एंटीऑक्सीडेंट थेरेपी के तौर पे यूज़ हो रही है, तो वो बॉडी से फजलियात को निकालेगी इन दो जगहों से। और ऑलरेडी अगर कोई कॉम्प्रोमाइज्ड आपका सिस्टम चल रहा है रीनल या हेपेटिक, तो उस पर ओवरलोड हो जाएगा। तो ये मानना कि ग्लूटाथायोन की वजह से ये हुआ, ये सरासर नाइंसाफ़ी है। ग्लूटाथायोन अगर आप ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज्ड और आपकी बेस लाइन पे टेस्ट नहीं हुए या आपकी एज एक सर्टेन लेवल से ऊपर है और आपकी अंडरलाइन कोई कंडीशन चल रही है, तो फिर ये चीज़ें सारी पाइल अप हो जाती हैं। जी जी जी। मैम, क्या एस्थेटिक और पब्लिक हेल्थ को आपस में जोड़ा जा सकता है? पब्लिक हेल्थ आपके तमाम क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल फील्ड्स का पिलर है। आप पब्लिक हेल्थ को मॉरली और एथिकली जब तक नहीं लेकर चलेंगे, आप उसके ऊपर कोई भी फाउंडेशन के तौर पे ये एक्ट करता है, आप कोई भी बिल्डिंग उसके ऊपर खड़ी नहीं कर सकते। तो जहाँ मॉरल्स और एथिक्स की भी बात होती है कि एक प्रोसीजर में या कोई भी जो भी आपका एस्थेटिक फिजिशियन है या सर्जन है, वो एक ही प्रोसीजर हर पेशेंट के ऊपर नहीं कर सकता। नंबर 1 ये आपके मॉरल और एथिक्स भी आपके पब्लिक हेल्थ में आते हैं। नंबर 2 आप की काफ़ी कम्युनिकेबल डिजीज़ेस, ऐसी डिजीज़ेस जो ब्लड बॉर्न होती हैं, आप एक ऐसे मुस्तनिद डॉक्टर के पास, हेमोलॉजी के पास नहीं गए जो आपकी स्टेरिलाइजेशन पे तवज्जो देता है, आपकी सरिंजेस को चेक करता है कि मैं एक ही सेट ऑफ सरिंजेस दूसरे पेशेंट पे ना यूज़ करूं या इंस्ट्रूमेंट्स को स्टेरिलाइज किए बगैर कोई चीज़ यूज़ हो जाए। तो ये भी आपके पब्लिक हेल्थ के ज़ुमरे में आता है कि आप एक तरह से कम्युनिटी में डिजीज़ लोड बढ़ा रहे हैं। हेपेटाइटिस सी, हेपेटाइटिस बी, इवन एड्स, ये सब डिजीज़ेस जो हैं ब्लड बॉर्न भी होती हैं, ये इस तरह से भी ट्रांसमिट होती हैं। सही सही। जी मोमन से करंट अफेयर्स से वही सर मुल्की हालात मुल्की बस यो खुदा दे چې دی وخت ټول نغړ مسله چې دا خو د پاکستان او افغانستان جنگ دی او بیا دغه نه علاوه د مودي زموږ خپل ځکه سیاست ته جی خپل سیاست چې دی کې خو انسټیبিলিټی دا لکه ته وګوره په صوبه کې زموږ صوبه خیبر پختونخوا چې دهشتګردۍ نه ډېره زیاته متاثره ده 12 مړي موږ اوچت کړي لاست 2 ډیز کې د پولیسو او وزیراعلی چې دی هغه اسلام آباد کې ناسته هغه وایي زه اډیالي مخې ته چې دی احتجاج کوم د سپریم کورټ مخې ته احتجاج کوم او صوبه چې د هغه دی حواله لیټرلی دی وخت کې د خیبر پختونخوا چې کوم پالیټکس دی هغه د علي مخان په لاس کې دی که سهیل افریدي وزیر اعلی اسلام آباد ته نه راځي نو د الټیمیټلی دغه د کرسۍ ته یره ده او که هغه اسلام آباد ته راځي نو صوبه کې صورتحال همدغه دی زدانه هم چیرې د وفاقي حکومت فیلورز نه دي تاسو کې ویلې شي چې د سهیل افریدي ته دا سیټ پر کړه سره د لپاره دی چې ستا به یو موټو پکار دی چې بس هډیا له ترازه او بس د خان ریایي د لپاره چې کم دی نو ګوره دې کې شک نشته ګوره ګندپور چې سهیل سره زما ډېر ښه یو تعلق دی ګندپور سره ما ډېر کلوز ایز ا جرنالست تعلق پاتې شو ګندپور گورننس سیزونه د سهیل افریدي په نسبت باندې ډېر ښه ډیلیوري هم د هغه ډېره ښه وه بل دا چې هغه پولیټیکل ټمپریچر ډاون کولو کوشش هم کوو خو د هغه یو مسله وه چې لږ هغه دا وایي چې ته 2 در اسلام آباد ته راغلی تا د اډیالي دیوال مات نه کو واپس لاړې او په دنیا کې کله هم داسې نه کېږي دنیا د پالیټکس دا پیټرن نه دی چې یو کس یو جلسه یا جته به راځي او هغه به دیوال ماتوي او هغه به ځي او به سړی ځان سره بوځي دا کله هم نه کېږي دا فلمونو کې کوو مونږ اکثر دا ملیټنټس کوي مونږ فلمونو کې کوو سره فلمونو کې یا په فلمونو کې کېږي په ملیټنټس کې نو دا هغه چیز دی لکه ته اوس وګوره زه د دې ځای نه ارباز خان زه خپل کلي ته ځم نو ما سره 1800 سی سی ګاډی دی نو زه چې د 0 پوینټ نه وځم او مومند چې کوم شروع کېږي هغه تقریبا 291 کیلومیټر دی نو دلته زما 4 غنټې لګي 4 غنټې 290 کیلومیټر او به چې د مومند کوم سړک دغه 25 کیلومیټر دی الته به زما 3 غنټې لګي او دا منصوبه خیبر پختونخوا مطلب د خیبر پختونخوا صوبایي حکومت محمود خان چې کله وزیر اعلی په 2018 کې شروع کړي او د دې ټیکا د پرویز خټک زوم ته ملا شو خټک اینڈ کو اوس پورې پروجیکټ جوړ نشو اوس که ماته څوک کې عمران خان د خلاصيږي یا د پی ټی آی پالیټکس دي زه د خپل صوبې غم پیل کوم زه چې د موټر وې نه په 400 کې کوټه مونږ 400 کې خراب سرکونه چې د ما ویلکم کوي به گورننس لکه دا چې به درته وي چې سکیورټي خو د فوج مسله ده او به سکیورټي د فوج مسله ده خو هغه بارډر ده نو که ستاسو پولیس باندې اٹیک کیږي دا خو دنه دا ذمہواری خو د پولیس ته چاغه یا د صوبې دا اډمنسټریټیو پوزیشن دی چاغه صورتحال ټیکی دی به کدي طرف ته وګورئ
نون لیگ چې دی هغې مطلب په پولیټیکل یو هایبریډ ریجیم دی، هغه رنګې پولیټیکل دغه نشته دی، نو هغوی هم هغه رنګې کوشش وکړو چې پی ټي آی سره کینی، خو چونکې پی ټي آی د عمران خان لاندې یو خبره هم نه کوي، او نواز شریف چې دی که هغه هم ریلیف اخیستی دی نو هغه هم د عدالتونو نه اخیستی، که کمپرومایز کورټس دي او که نان کمپرومایز کورټ دي، خو دا خو نه دي کړي چې ما د یا هغه لندن ته لاړې په څه طریقه لاړې دی اندر ډیبیټ. خو دې وخت کې صورتحال دا دی چې په پاکستان کې سیاسي استحکام نشته. پرون بل پرون یو رپورټ راغلی چې په پاکستان کې د دې ریجن په نسبت کاروبار چې دی 40% ګران دی، 40%. نو ته خلکو ته وایي چې یو خو سکیورټي صورتحال دا دي، ستا بجلي ګرانه ده، بې دې نه علاوه ستا کاروبار چې دی لکه یو کاروبار دپاره به ته شپږ NOCs لري. پاکستان کې ته کاروبار شروع کوې په ګورنمنټ لیول باندې یو پېټرول پمپ جوړول لپاره 26 NOCs دي. نو دا دې وخت کې دا صورتحال دي، او انفارچونیټلی چې کله پاکستان کې سیاستدانان چې دي هغه کله په اقتدار کې هغوی ته فوج ډېر ښه ښکاري چې کله به هغه ته لاړ شي اپوزیشن ته لاړ شي به وایي چې نه موږ خو ډېر غټ جمهوري خلک یو. نه دلته خو دا هم پوینټ دی که نه سهیل افریدي صاحب دا وایي چې لکه ګوره زه دلته څه کم زمونږ چې کم فنډز دي هغوی دی راکوي نه، او صوبه کې څه داسې مونږ داسې بل څه چې کم دی نو داسې څه منصوبه نه شو شروع کولی. وفاق ته پکار دی زمونږ فنډ دی ریلیز کړي نو بیا به دلته څه د لکه د ریهیبلیټیشن څه کار به وشي. ګورې ځکه د صوبه د 13 ترمیم نه پس ډېر حده پورې خپل فنډز خپل جنریټ کوي. بیا د دغه چې دی که نه د میثاق جمهوریت ته د NFC ایوارډ لاندې څه پیسې دي هغه صوبو ته مختلف شیرز چې دي د پاپولیشن یا د جغرافي حوالې سره هغې سره ملاویږي. دا نه چې وفاق ټولې پیسې صوبې ته ورکوي، لکه ایکسایز اینډ ټیکسیشن چې کوم ډپارټمنټ دی دا خو وفاقي نه دی، دا خو د صوبې دی که نه. نو ایکسایز خپله دی جنریټ کوي، خپله جنریټ کوي. ټوریزم خو د وفاق نه دی، ټوریزم صوبایي سبجیکټ دی، ایجوکیشن چې دی هغه صوبایي سبجیکټ دی، هیلث صوبایي سبجیکټ دی. دې نه علاوه مطلب ډېر څیزونه چې صوبایي منرلز چې دي هغه خو صوبه ټیکس لري، خو وفاق خو نه لري، وفاق خپل ټیکس دی، صوبې خپل ټیکس دی. نو دا یو ویری لیم ایکسکیوز دی جسټ ټو هایډ یور اون فیلورز چې ما ته وفاق پیسې نه راکوي. وفاق چې کومې پیسې ته چې کوم خپل جنریټ کوي هغې دپاره لکه تا اوسه پورې څه وکړل، لکه زه دا ګڼم چې هیلث کارډ چې دی ډاکټر صاحبه بھی بیٹی ہے هیلث کارډ چې دی دا یو غټ صحت کارډ غټ سکیم دی. که اوس ارباز خان لاړ چې هغه ته زما په غوږ کې درد دی یو وړوکی انفیکشن هغه وایي څه مله اپریشن کوه، لکه چې هغه خپل کارډ چې دی هغه چارج کړي 3 لکه 4 لکه. بیا که ته دا وګورې اوس رمضان پیکیج وګوره کار د لسو زرو وي نو هغه خو دا دی چې دا یو نوی سورس دی د انکم، هغه کمې پیسې 100 اربه یا 1.5 روپۍ هغه چې موږ په صحت کارډ ولګولې هغه پیسې باندې په خیبر پختونخوا کې 2 غټ هسپتالونه جوړېدلی شو. که ته چېرته علاج 13 ورځې لارج ته تللی وم زما ساه ډوبېدله، مطلب په ځمکو باندې خلک پراته بیډ نه شي ورکولی خلکو ته. بیا که ته حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته راځې دا خو ستا د صوبې د صوبایي مطلب هسپتالونو حالات دي. نو دا نه دی لکه د وفاق صحیح د NFC کې هغوی پیسې نیولي د صوبې دی کې شک نشته، د بلوچستان هم دي، خیبر پختونخوا هم دي. خو صرف دا ویل چې لکه زما د ناکامۍ وجه دا ده 14 کاله ستا اقتدار کې وشو 14 کاله. نو د چا 14 کاله د پاکستان تحریک انصاف ها ما وی جوړ تاسو سهیل افریدي نه 14 دا نه ګوره خټک صاحب په دور کې خو بیا هم لږ کار شوی ډېر خټک صاحب پولیټیکل سړی و، خټک صاحب پولیټیکل سړی و، هغه ډېر څیزونه دغه ما ته پاکستان تحریک انصاف یو دغه ډېر انټرسټینګ قصه کوله. خټک صاحب سره رایاد چې هغه په کور کې ناست و نو هغه وایي چې کله دا زه وزراله جوړولم خان صاحب 2013 کې نو خټک صاحب ایکټیو شو او خټک صاحب ما ته راغلی ما ته ویل چې راځئ زه خو د کینسر نه جوړی یم 6 میاشتې به زیات نه زیات ژوندی یم نو دا تی ما ته راکړې بیا ته زه چې مړ شم بیا ته کېږم نو خټک صاحب 15 کاله پورا کړ. جی ڈاکٹر صاحبہ سیاست سے ہے کوئی انٹرسٹ؟ سیاست سے کوئی گہرا انٹرسٹ نہیں ہے تھوڑا سا فنون لطیفہ اور چیزوں کی طرف رہتی ہوں. کیا تھا کہ نہیں ووٹ میں کاسٹ نہیں کر پائی تھی, میں آن کال تھی اس دن, آئی کوڈنٹ. آپ کے ہسبینڈ ہیں؟ نہیں, میں انمیرڈ ہوں. اچھا, تو فیملی میں فادر؟ ہاں, ان سب نے تو کیا, فادر مدر سبلنگز سب نے کیا. کس کی سپورٹ؟ ووٹ کانفیڈینشیل نہیں ووٹ کانفیڈینشیل ہوتا ہے. نہیں, مطلب ایک پارٹی کی سپورٹ ہے فیملی میں, والد صاحب جو ہے وہ ایک پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں, والدہ, اور گھر میں باقاعدہ ڈسپیوٹ نہیں تھا, ڈسپیوٹ کسی کا بھی نہیں تھا. میں بھی جاتی تو PMLN کو ہی ووٹ کرتی, لیکن آئی کوڈنٹ گو اس ٹائم پہ. میں آن کال, اگر آپ کرتی تو PMLN, میں PMLN کو کرتی. میں نے پہلا ووٹ PTI کو ڈالا تھا 2018 میں. اچھا, اور پھر بڑی مایوسی ہوئی مجھے جب میں پارلیمنٹ کو کور کرتے ہوئے 7 سال ہو گئے. پھر مجھے پتہ چلا کہ
गवर्नेंस के मसाइल बहुत ज़्यादा है, तो और आपने स्विच कर लिया? मैं अभी नहीं डालता किसी अच्छा, को, क्योंकि मैं पाकिस्तान की सियासत की मजबूरी को समझता हूँ। बहुत ज़्यादा सियासतदान मेरे दोस्त हैं, और जब वो मतलब अपनी मर्ज़ी से कुछ भी नहीं कर सकते तो फिर मायूसी हो जाती है। लेकिन मैं जमहूरियत का हामी हूँ और जमहूरियत आगे बढ़ना चाहिए। जी अफरासयाब खान, I guess already done show zamunga. Sir, zamunga babar pasta ready shwa sir. Da bo zamunga dish out ko well presentation sir. Be beta so test koyo mat review ra ko sir. देखिए तासो ऑलिव ऑयल हम यूज करी दी। आओ जी मैम देखिए मूंग स्टार्ट के ऑलिव ऑयल यूज को आगे की मूंग गार्लिक ऐड को आगे ना पस मूंग पेपरोनी पर के ऐड की तासो डाल डबल ऑयल ने दी यूज करी ऑलिव ऑयल। द डालडा ऑलिव ऑयल मूंग देखिए ओके ओके। او دې سره سره چې کوم دی نو بس یو دمه به واخلو. بخیر رمضان بخیر رمضان بخیر رمضان. वेलकम बैक. हम पश्तो वन रमजान ट्रांसमिशन په خیر رمضان کې یو ځل بیا موږ تاسو ته هر کله وایو. جی بالکل. جی ڈاکٹر صاحبہ, کوئی دل کی بات کرنا چاہیں تو کریں. دل کی بات دل کی بات کیمرے پہ نہیں کرنی چاہیے میرا خیال ہے, آن کیمرہ نہیں. نہیں, میں اسٹیٹک کی بات کر رہا ہوں, آپ کے پروفیشن کی بات کر رہا ہوں. میم کوئی پیغام جو آپ آڈینس کو دینا چاہیں. آپ کا بھی ارادہ نہیں ہے, جب آپ کا ارادہ ہوگا. ہاں ابھی میرا بالکل ارادہ نہیں ہے, یہ آپ نے ٹھیک پہچانا. مجھے تھوڑی سی اپنی آزادی اچھی لگ رہی ہے کیونکہ میں آپ کو کیا لگتا ہے شادی کے بعد وہ باؤنڈ ہو جاتی ہے؟ ہاں باؤنڈ ہو جاتا ہے, کیونکہ میں نے تو پڑھائی میرا خیال ہے لاسٹ ایئر جنوری میں چھوڑی, ابھی بھی چل ہی رہی ہے, لیکن وہ ایک اسٹرکٹ قسم کی پڑھائی تھی. ایسے ہم نے کپلز ہمارے خود یہاں پر ہم نے دیکھے ہیں, میں نے ریئل لائف میں بھی اتنے سپورٹیو ہوتے ہیں, ہسبینڈ اتنے سپورٹیو ہوتے ہیں. کچھ ہوتے ہیں لیکن نہیں, آج کل لوگ زیادہ ہیں, ان کی بات بالکل ٹھیک ہے, متفق ہوں میں اس بات سے, لیکن میں خود کریئر اورینٹڈ زیادہ تھی شروع سے. آئیڈیل ہے عموماً ہوتا ہے نا لڑکیاں, وہ شاید میرا آئیڈیل اس لیول پہ ہے, اس لیے ابھی تک وہ مارز وجود میں ہی نہیں آیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. وہ شاید یہ ایشو بھی ہے تھوڑا سا. ویسے جب ملے گا تو ہمیں ضرور بتائیے گا. میں ضرور بتاؤں گی, ملنے کو تو ضرور بلائیے گا. بتائیے گا, پھر ہم انہیں بلائیں گے. اگر اس نہج تک بات پہنچے گی تو میں پھر بلاؤں گی, ویسے بتا دوں گی آئیڈیل میٹ ہے. نہیں تو پھر جب ابھی وہ معارض وجود میں ہی نہیں آیا, اب وہ آئے گا پھر اتنا بڑا ہوگا تو پھر وہ تو بڑا ایج ڈفرنس ہو جائے گا. جی آج کل کے دور میں تو آپ کو پتہ ہے ایج از جسٹ اے نمبر. With all the advancements ہونا چاہیے جمع عمر آ چکی رکھتے ہیں. اب تو ایج میٹر ہی نہیں کرتی, تو میٹر ہی نہیں کرتی. چلیں جی, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ. وہ حکیم صاحب کی شادی بڑی وائرل ہے نا. حکیم صاحب بھی پتہ نہیں کیا ہی ہے. وہ بڑی اچھی کسی نے بات کی کہ وہ لڑکی نے جو ہے نا حکیم صاحب کی انکم اور ان کے دن کام دیکھ کر نا ان سے شادی کی ہے. بہرحال جی کوئی بات نہیں ہے, آپ والی بات کی. شادی میرا خیال ہے ایک فیز آف لائف ہے, لائف اس کو نہیں لینا چاہیے. جیسے آپ باقی فیزز سے گزرتے ہیں, جب آپ کو لگے کہ ٹائم ٹھیک ہے تو دین یو شوڈ جمپ انٹو اٹ. فیملی پریشر بھی ہوتا ہے نا. فیملی پریشر تو بہت ہوتا ہے, بینگ اے فیمیل سوسائٹی کے پریشرز بہت ہوتے ہیں, آپ کی سراؤنڈنگ میں کافی کولیگز اور وہ والی چیزیں بھی ہوتی ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کب اٹس دا رائٹ ٹائم. کیریئر کا جو رومانس ہے اس سے بڑا رومانس نہیں ہے, اس سے بڑا کوئی رومانس نہیں ہے. پہلے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا چھوٹی چھوٹی عمروں میں شادی ہو جاتی تھی, آج کل ایسا نہیں ہوتا. اس ٹائم پہ لوگوں میں تھوڑی جو کم ایج میں شادی ہوتی ہے اس میں میرا خیال ہے آپ انٹلیکچولی اتنے میچور نہیں ہوئے ہوتے. ونس یو کراس دیٹ ایج یا آپ اچیو کر لیتے ہیں وہ میچورٹی, تو پھر گیٹس ڈیفیکلٹ کہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ والا کوئی میوچل انڈرسٹینڈنگ. کہ وہ پرانی شادیاں اچھی تھیں کہ وہ شادی پہلے ہو جاتی تھی اور انڈرسٹینڈنگ یا پیار وہ چیز جو تھی نا, انٹیمیسی, وہ بعد میں ڈیولپ ہوتی تھی. وہی اچھی چیز تھی, کیونکہ اب جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ باہر مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے تو پھر آپ شادی سے دور ہی رہتے ہیں. سمجھوتا پھر تو آپ کمپرومائز ہی کر رہے ہوتے ہیں. ان شارٹ پھر آپ کمپرومائز ہی کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اچھا, ویسے ایک بار تو شادی کرنی چاہیے تاکہ پتہ چلے تاکہ پچھتاتے رہیں بعد میں. مجھے بھی یہی بولے پتہ چلے کہ کیوں نہیں کرنی چاہیے. وہ کہتے ہیں شادی سے بڑا کوئی جوا نہیں ہے, اٹس اے گیمبل. اٹس ناٹ اے جینڈر اسپیسیفک, لیکن ایک چیز ہے نا, اس دن ہم بیٹھے تھے ایک ہسٹری میں, تو لوگ کہتے کہ ٹریفک بہت زیادہ ہے, تو کہتے یورپ میں نا ایک جگہ پہ بہت زیادہ ٹریفک ہوتی تھی دفتر کے سامنے. جب چھٹیاں ہوتی, جب دفتر سے جب چھٹی ہو جاتی تھی تو گورنمنٹ بڑی پریشان ہو گئے کہ یہ رش کو کیسے کنٹرول کر. تو اس نے جگہ جگہ سائن بورڈ لگا دیا اور انہوں نے کہا کہ ڈونٹ بی ان ہری, سیم وائف از ویٹنگ فار یو. چلیں جی, اچھی بات ہے, اچھی بات ہے. جی افراز سے آپ سے تاسو واده کړه کنه نه کړه؟
او جی سر ما واده کړی ختم ګر شوی لکه کې دې خزه صحیح ده سدي سر ډیش آوټ کوو مونږ تاسو په خپل اوسول چې کې ده نو بس سو وایو جی سر زموږ پاستا ډیش آوټ شو ول پریزنټیشن سره بابر پاستا او دې د لپاره موږ سره سپانسر وو ډالډا بناسپتی اینڈ کوکنګ آئل جہاں مامتا وہاں ڈالڈا او پاستے د لپاره موږ سره وو جی بیک پارلر ا ٹرو پاستا ایکسپرٹ بیک پارلر سبھی کھاتے ہیں اور بھی جو ہمارے اور اگر سارا زمونگ سارا سپانسر کے دے شیزی کچن اینڈ انٹیریئر جی نو ڈاکٹر صاحب آپ کا صاحبہ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہم جو ہے نا ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں بہت شکریہ آپ نے بلایا اتنا اچھا ہمارا کوالٹی ٹائم سپینڈ ہوا اور ایک علمی گفتگو ہوئی جی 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 بالکل بالکل بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا اور بڑی ایک کیا بولتے ہیں ایک انفرٹینمنٹ رہا انفارمیشن بھی رہی اور تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ بھی رہی مومن صاحب ڈیرا مولانا سر شکریہ میرے تو آنر ہے کہ میں ارباز کے ساتھ بیٹھا ہوں اس کیک اگین میں ریٹریٹ کروں گا کیک آپ نے تو اس پروگرام میں 3 دفعہ نشستیں بدلی ہیں یہاں پر اس ملک میں کوئی کرسی نہیں چھوڑتا آپ نے پہلے وہ چھوڑی دیکھیں میں سڑک چاپ رپورٹر ہوں میں سارا دن سڑکوں پہ ہوتا ہوں ادھر پھر بھی کرسی مل گئی جی بات یہ ہے کہ خبر دادا چاہیے دا خواہ سے یو ٹوکے وے وعدہ کول پکار دا جی بالکل کول پکار دی فیملی پلاننگ نے بڑی اچھی بات کی نا ہمارا ایک دوست تھا اس کی شادی ہو گئی تو ہم نے کہا یار یہ بڑا ہمارا بڑا اچھا دوست تھا آج یہ بیوی کو پیارا ہو گیا نو مینا والو ډیره مننه ستاسو د مینې د محبت او بس دوا به دا کوو چې دا د خوشحالۍ چې کومې لمحې دي که نه دا به ضرور سیلیبریټ کوو دا به ریجوایس کوو هغه د چا خبره چې غم چې راځي که نه نو په تا باندې زبردستي راځي هغه دا نه ګوري چې دا دی او دا نه دی بس را به شي او تا به که نه داسې دغه به دي کي چې ته به بالکل بې حاله شي خو دا خوشحالي چې کومه ده که نه د دې موقع وړې وړې موقع وي نو دا سیلیبریټ کوئ دې سره چې کوم دی که نه نو لږ دا زمونږ ټینشن ووځي کنې چار چاپیر که ګورو نو ډېر زیات ټینشن دی سفوکیشن دی او دومره فرسټریشن دی چا خبره چې داسې فرسټریشن دی که 2 کسان په خپلو کې بازار کې روان وي وجنګېږي نو هغه ته هم نه پته چې مونږ د ماته نه کتل که ما د نه ته کتل هغه خپل سوچونو کې هغه خپل سوچونو کې بهرحال د روژې میاشت ته دعا به کوو چې الله تعالی دې په مونږ باندې خپل رحم و کرم نازل کړي او چار چاپیره چې کوم بارډر باندې ټینشن دی الله دې دې نه هم چې کوم دی نو مونږ آزاد کړي هغوی هم زمونږ ورونه دي هغوی سره چې کوم دی زمونږ یو ناست پاسته او زمونږ کلتور هر څه یو څه نو بس الله دې پکې خیر واچي ان شاء الله تعالی سبا به تاسو سره دوباره ملاقات کوو یو نوی پروګرام نوی ټیم نوی مېلمنو سره زه د خپل ټیم طرف نه مومنه طرف نه او د هم پښتون طرف نه تاسو ټول نه بخنه غواړم خپل ډېر ځان خیال ساتئ د الله رمضان